سلامونه ستړي مشئ په خیر راغلی ښه راغلاست او د امیر حاجزاده د کابل کرکټ غوره لیګ سیالیو لړۍ د درېیم پړاو او نن هم د یو هغه ورځې شاهدان یو چې ډېره ښکلې لوبې پکې ترسره کیږي. نن بیا هم د تېرې لوبې هغه لړۍ ډېره جالبه او په زړه پورې وه. په امیر سټارز او بند امیر لوبډلې سره مخامخ شولې. 254 منډې هدف ته د بند امیر لوبډله نږدې شوې وه. د 4 منډو په توپیر سره دغه لوبه د بند امیر لوبډلې وبلله. واقعا چې ډېره د کتلو لوبه وه. په هغې لوبه کې ډېر لوبغاړي ښه ولوبېدل او ټول ټال د بند امیر داسې یو لوبډله وه چې د بللو هېڅ تمه ترې نه کېدله، خو چانس ورسره یاري ونه کړه. په دې لوبه کې ټول هغوی خپل قوت وکاروه او په پایله کې دوی دغه لوبه کې بریا ترلاسه نه کړله. خو د دې نه وروسته اباسین ډیفینډرز او د KKR لوبډلې سره مخامخ کیږي او دا لوبه د دغه دوه لوبډلو ترمنځ ترسره کیږي. لوبې چې څومره نږدې کیږي او وروستي پړاو پورې رسیږي نو سختیږي د لوبډلو لپاره. ځان ته موقف او ځان ته موقع جوړول د 4 ټاپ لوبډلو په قطار کې د هر یو لپاره ډېر زیات مهم دی. په سر کې زو یو ځل لنډ نظره شو تېرې لوبې ته. په تېره لوبه کې د اباسین ډیفینډرز او د امیر سټارز د لوبډلو ترمنځ د 254 منډو هدف پسې بند امیر ډېر کوشش وکړ خو ونه رسېد.
د پامیر سټارز او د بند امیر لوبډلو لوبه واقعا په کتلو باندې ارزېدله چې ټول لوبه کتلې مې، خو دا چې بند امیر لوبډلې ماتې او د ماتې لاملونه په څه کې وه، بیټینګ دوی ښه وشو، بالینګ ښه وشو، ټول ټال دا 2 ورځې د بند امیر لپاره ښه نه وي. په دې اړه باندې موږ د سره میلمه دی ښاغلی رحیمي صاحب او فضل رحیمي به نن د لوی په تړاو او د بند امیر لوبډلې په تړاو باندې زموږ چې ډېر فوکس په دې لوبډله باندې خبرې اترې وکړي. رحیمي صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی. سلامونه شیرزاد صاحب، تاسو ته او ډېرو خوږو لیدونکو ته. رحیمي صاحب، بند امیر لوبډله پروسه کال تر فاینل پړاو پورې ورسېده. سږکال د دوی لوبه ډېره هم په زړه پورې وه، پرون لوبه نږدې وه چې وګټل شي، نن لوبه هم همدغه ګټلو ته نږدې وه. اصلي د ماتې لامل د بند امیر لوبډلې په څه کې وه؟ زه فکر کوم بالینګ د دوی ډېر ښه نه و، ځکه تېره ورځ هم 200 پورته شوي وو، بیا په شپې سیالۍ کې دلته شپې سیالۍ کې 80 نه 90 پورته نه کېږي، تاسې به کتلي. بالینګ د دوی ښه نه و، نن هم په دوی 2.5 رنزه وشو، اما بیټرانو بیا هم خپل کار وکړ. تېره ورځ په 3 رنزو باندې وبایلله، نن یې په 4 رنزو باندې وبایلله. بیټینګ لاین اپ یې ډېر زیات ښه و، یوازې کنټرول چې دوی نو په توپ اچونه باندې. او بله خبره، نن یې 6 کیچونه ډراپ کړه دا، او تقریبا 20 ایکسټرا ورکړه. دا د دې لامل شو چې دوی ماته ومني. او نن داسې یو ستر هدف و د پیل نه داسې لیدل کېدل چې دومره غټ پرېشر چې په بند امیر لوبډله باندې دې هدف ته پورې به نږدې هم نه شي، خو دوی بیخي ځان نږدې کړی و. د بند امیر د ملا تیر لوبغاړي څوک ظاهر شول په نن لوبه کې؟ نن کوم لوبغاړو مسؤلیت واخیستلو؟ فرمان صافي آؤټسټینډینګ کرکټ وکړو په تېره سیالۍ کې. په دغه سیالۍ کې که هم بالینګ و، که بیټینګ و، که فیلډینګ و، هغه یو ډېر ښه کاندید دی په غټه کچه باندې کرکټ کې. عرفان وروستیو کې خو کم وخت چې د نوید عبید وروسته د آصف شاه او د فرمان ترمنځ ملګرتیا وشوه او دغلته دواړه آوټ شو د ملګرتیا وروسته، هغه ټرنینګ پوینټ و د پامیر ستورو لپاره. په سږکال لوبو کې کوم بالرانو پایلې ښې دي په دې میدان کې؟ د سپین بالران، تیز بالران، کوم کوالټیانې سږکال چلیږي؟ سپینران خو ښې ورځې نه دي. موږ تېره ورځ کیس ولیدو، هغه ډېر غټ بالر دی، ډېر غټ بالر دی. تقریبا 2 اورونو کې 15 اویا منډې ورکوي، 3 اورونو کې. او همداسې سپینران که وګورو اوورال ډېر ښه نه دي. فاسټ بالران ښه دي چې هغه بانجاني خولۍ هم فاسټ بالر ابراهیم عبدالرحیمزي سره ده. نور که توپ اچوونکي وګورو، هر توپ اچوونکي فاسټ بالران که وګورو هغوی ښه ځلېدلي، وکټ یې هم ترلاسه کړي دي. دغه وکټو باندې بیا هم وایم چې ډېر تیز هم نه دی په کار. که تیز کې 2 سیالۍ کې تیز به لږ سخت وي بیټر ته، خو که په لومړۍ سیالۍ کې تیز کې نو منډې به راځي. دلته ویریشن په کار دی. ته کولی شې یو ښه کټر وکړې، یو کراس د سیم وکړې، یارکر وکړې. دا هغه څه دي چې یو فاسټ بالر دلته ژغورلی شي. پامیر سټارز په نن بریا سره مخته راغی. آیا 4 غوره لوبډلو کې به وي؟ پامیر سټار دغه بریا سره ټورنمنټ کې سمه لانجه جوړه کړه په دې خاطر باندې چې اوس 3 لوبډلې داسې دي چې دوی 3 کې به اوس 2 مخکې ځي. کابل له وړاندې په ټاپ کې ده، سپینغر چې ده کې کې آر په 2 نمبر باندې ده په روان ټورنمنټ لیګ کې. سپینغر 3 نمبر باندې ده، اباسین ډیفینډر 4 نمبر باندې ده، او بند امیر چې ده په 15 په بخني 4 باندې پامیر سټار ده دغه بریا سره. 5 ډیفینډر ده، 6 چې ده بند امیر لوبډله ده. نو بند امیر لوبډله تقریبا که وایم چې تقریبا بهر ده. اوس دلته کمپټیشن د 3 لوبډلو ده. کې کې آر کنن لوبه ګټي مستقیما بزي، هغه مخکې پړاو ته بغیر لاره پاکيږي، قسم بل سیالي پاتې ده. او که اباسین ډیفینډر ګټي نو مخکې کېږي د پامیر نه، بیا به د پامیر او د اباسین ډیفینډر دلته کمپټیشن خو هغه سیالۍ پاتې کېږي د کابل زلمي او د بند امیر. که بند امیر کابل زلمي وو بیا هم په ټورنمنټ کې کیسه لاندې باندې کېږي، ټیمونه به ښکته او مخکې کېږي. خو که کابل زلمي بند امیر وو نو بیا ظاهره ده چې 4 ټیمونه هماغه غوره ټیمونه به مخکې ځي. بیخي دا مخکې تک ډېر مغلق شوی، خصوصا د دغه 2 لوبډلو لپاره او په خاص توګه د بند امیر لوبډلې لپاره. بند امیر به هغه وخت په یاد یې د افغانستان ټیم چې نړیوال جام ته کوالیفای کوله په دعاګانو باندې هر څه تقدیر بدل شو 2019 کې. بالکل هغه حالت ته پاتې ده چې دا پلان دې داسې وي، دا دې داسې وي، بیا به دې کوالیفای کېږي. خو هغه وشو که نه، زموږ لپاره وشو، خو دلته به ډېره سخت دی. واقعا نور په لوبډلو کې به څه تغیرات راځي؟ ځینې لوبغاړي د ملي ټیم لوبغاړي چې د لیګ کې په ډرافټ کې اخیستل شوي د لوبډلو سره د دوی د راتګ څومره خلکو ته زیری ورکولی شي؟ په کومو لوبو کې به دوی په خپل لوبډلو سره یو ځای شي چې لیګ نور هم رنګین شي؟ تېره ورځ موږ سپینغر سره وکتل، اسحاق رحیمي د پاکستان سمن سیریز ایشیا کپ کې ولوبېدو، ملي لوبډلې سرطاري دلته ولوبېدو، اجاز احمدزی تازه ونومول شو. دغه ځوانانو باندې خبرې کوم. سینیر لوبغاړي شرف ولوبېدو، قیس ولوبېدو، او د دې امکان شته چې بله سیالۍ کې فضل حق فاروقي هم د کابل زلمي لپاره ولوبېږي. دلته اباسین ډیفینډر سره نن مثلا وفي دی، حسن دی، سمی شینوار دی. مقابله لوبډله کې عمران میر چې هغه د الف لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی. د دوی شتون د دوی راتګ ټورنمنټ ښکلا سره سره یو بل ښه پوینټ چې دغه ځوانانو لپاره که ځوان یوازې په ډریسنګ روم کې ناست دي او د
دوی خبرې اوري د دوی کرکټ ګوري د زکه لپاره بهترین فرصت دی او دا چې بیا ورسره په ټیم کې لوبېږي او پلینګ 11 کې د دې لپاره غوره فرصت دی لکه استاد چې په لوبډله کې نو خامخا مثلا یو شاګرد په کلاس کې داسې یو ښه استاد درس ورکړي دا په دې معنا ده دلته د سینیئر لوبغاړو شتون د جونیئر لوبغاړو لپاره د زده کړې بهترین مرحله ده او دوی قرار کولی شي مخکې راشي. جونیئر لوبغاړي بعضې شته چې داخلي لوبو کې ډېر زیات لوبېدلي تاسو سره ډېر زیاته بلدتیا لري خو داسې یو لوبغاړی چې کمې تجربې لري کمې لوبې کړي دي او په سږ لیګ کې یو ستوری ورنه جوړېږي امکان شته؟ او کمال خان تیر ورځ د سیداغاره په اباسین ډیفندر لپاره هغه د لوبې غوره لوبغاړی و هغه 19 منډې ورکړه په دغسې وکټو باندې یو سپینر په 40 توپونو باندې او وکټ یې واغسته ځوان چې نوې څېره ده البته نور سینیئر که وګورو ډېر ښه ځای د عبدالله ترخیل ابراهیم عبدالرحیم محمد الله همکار امان فریدون داودزی فاس بورانو خبرو کوم خو په سپینرانو باندې زما په نظر باندې چې یو د امیر ستورو سره د ګوهر ارمان هغه نن هم ډېر ښه توپ اچونه وکړه دی او د دې تر څنګ کمال خان دا دوه نوې سیري دي چې ډېر ښه دي او زه هیله دا لرم چې شاید ټورنمنټ کې هم نور ښه وځلېږي انشاءالله کور مودان ډېره زیاته مننه شهزاد صاحب ډېره مننه. واقعا چې لوبې ډېرې زیاتې جالبې شوي په زړه پورې شوي دي د مخکې تګ لپاره د امیر سټارز لوبډلې نن خپله لوبه وکړله بیا هم بند امیر لپاره به موخې وي چې راشي مخته که نه خو په دې شیبو کې تاریخ سانګزی موږ د اباسین ډیفینډرز لوبډلې لوبغاړی راوغواړو دوی سره خبرې کوو تاریخ جانه ستړي مه شئ په خیر راغلی سلامونه احترامات نیکیلې تا ته شهزاد صاحب ټولو لیدونکو ته څه کال لیک څنګه دی تاریخ جانه؟ یقینا که تاسو ګورئ ماشاءالله ډېرې ښې لوبې روانې دي او مینوال هم ترې خوندلې زما په نظر ډېرې ښې سیالۍ دي. ستاسو لوبډله اوس په څه وضعیت کې ده نن داسې یو لوبډلې سره مخامخ یې چې هغوی هم د اتلولۍ سرسخت مدعي دي؟ بالکل که تاسو ګورئ ټي 20 کرکټ داسې یو کرکټ ده چې هغه ورځ پورې مطلب یو لوبغاړی ښه ځلیږي د یو لوبغاړي کاري نور ټیم ورسره سپورټ کوي نو کرکټ داسې نه شو ویلی موږ ټیم کې ماشاءالله که تاسو ګورئ ډېر ښه ځوانان دي نوي استعدادونه دي چې څه ملي ټیم کې دي څه الف لوبډله کې دي انشاءالله کوشش هم دی چې میچ وګټو مخکې پړاو ته لاره پیدا کړو. د نوي ځوانانو لوبېدل ستاسو لوبډله څومره پیاوړې کړې ده؟ یقینا که تاسو ګورئ موږ سره ټول نوي لوبغاړي دي هغوی که اوپننګ کې وګورئ مطلب که بالنګ کې وګورئ نو یادونه به کوم او فیلا ترخیل له موږ سره حسن ساخیل ماشاءالله زموږ یو ښه ټیم ده مډل کې هم ښه پلیران دي نو کوشش به هم چې وګټو انشاءالله. حسن ساخیل نن لوبه کې څومره تمه ورڅخه کېږي ځکه چې د لوبې هغه ځینې لوبغاړي داسې وي چې د اتیر لقب لري او مسؤلیت لري نن به ستاسو په نظر باندې او کوم مسؤلیت د حسن ساخیل باید ترسره کړي؟ بالکل شهزاد صاحب نن چې دا موږ لپاره ډېر مهمه لوبه ده که موږ لوبه ګټو مخکې پړاو ته به انشاءالله نور هم نږدې کېږو همدغه دوه لوبغاړي زموږ پیلي چې دوی موږ لپاره که چېرته سرکل کې دوی موږ ته ښه لوبه وکړله زموږ سټارټ ښه شو انشاءالله زموږ انډ هم بیا ښه کېږي ځکه دوی نه ډېره تمه ده دوی دواړه فارم کې دي الحمدلله نو که تاسو وګورئ زموږ ټول ټاپ په فارم کې ده نو کوشش هم دا چې دوی ښه لوبه وکړي او زموږ تمه هم دا ده چې دوی ټیم لپاره ښه ټارګټ راکړي موږ ته انشاءالله نن بیا هم هیله لرو خو د شپې لوبه د ورځ لوب سره ستاسو په نظر څومره تفاوتونه لري څومره منفي تاثیر غورځوي؟ بالکل دې نه مخکې یو بل ټورنمنټ شپنۍ سیالۍ وي هغلته ما لوبې کړي خو بیا هم ځینې ځوانان هغوی اوله لوبه ده دا به هم لږ ستونزمن به وي خو دومره هم نه وي که ته په میدان باندې پاتې سي نو لږ ورسره ایجسټ کېږي نو لټونه ماشاءالله ښه دي هغومره فیسیلیټیز برابر ده نو انشاءالله کوشش هم دی چې ښه ټارګټ ورکړو. ډېره زیاته مننه کور مدان بریالي اوسئ سنګر صاحب مننه شهزاد ښه ولوبېږئ انشاءالله. نن د حسن ساخیل څخه ډېر زیات توقع ده چې هغه د خپل لوبډلې لپاره بیا هم ګټور ثابت شي ولوبېږي ذمهواري واخلي مسؤلیت واخلي او ټول ټال حسن ساخیل د پیل او تیز ریکارډ لرونکی لوبغاړی په کې پی ایل سیالیو کې او د خپل لوبډلې لپاره هم تر ټولو مهم لوبغاړی دی. د کابل زلمي لوبډلې په وړاندې د لیګ په پیل کې حسن ساخیل یو نوې منډې ترسره کړې ورځو یو لنډ نظر ورته کوو.
اباسین ډیفندرز او د کابل نایټ رایډرز لوبډلې نن د یو بل سره لوبېږي. ایوبي سپورټ کمپلیکس ته راشئ، لوبه له نږدې څخه وګورئ. ملي اتلان په دواړو لوبډلو کې شته دی، ځوان اتلان په دواړو لوبډلو کې شته دی، 19 کلونه اتلان په دواړو کې شته دی، او هغه راتلونکي ستوري چې د افغانستان د کرکټ سره وصل کېږي د ملي لوبډلې کتار ته راځي، هغه هم په دې ډګر کې شته دی. د دې ځای څخه لوبغاړي مخ ته ځي او د کامیابۍ په طرف ځي او د افغانستان د کرکټ قوت نور هم لا زیاتېږي. ورځو یوه لنډه دمه وروسته بېرته راګرځو. نن د دواړو لوبډلو لپاره ډیره زیاته مهمه، حساسه او په زړه پورې لوبه ده. کابل نایټ رایډرز لوبډله که څه هم په جدول کې مخکښه لوبډله ده او که نن د خپل لوبډلې لپاره دا لوبه ګټي نو بل پړاو کې خپل ځای ثابتوي. نو واقع چې نن د اباسین ډیفندرز لوبډلې لپاره ډیره زیاته مهمه لوبه ده چې دوی لاړ شي د بل پړاو ته او د بل پړاو کې خپل ځای ثابت وټاکي. ښاغلی شایخ راغواړو زموږ سره په خپرونه کې زموږ همکاران که شایخ لږ زر راولي او دوی سره خبرې وکړو. خو نن د سمیع الله شنواري د لوبډلې هغه مدیریت ډېر زیات مهم دی. څنګه چې موږ ولیدل په لوبه کې د یو لوبډلې مدیریت ښه وشي نو هغه لوبډله ګټونکې کېږي. لږ غلطي هم د یوې لوبډلې د مات سبب ګرځي، لکه څنګه چې بند امیر په لوبډله کې د بالینګ په برخه کې خصوصا د فیلډینګ په برخه کې غلطیان ترسره شوې. شایخ د KKR د لوبډلې لوبغاړی راغواړو. راځه شایخ اسد.
راځه ماشاءالله خسته ځوان خزوانه شیخ جان وعلیکم سلام کې کې آر لوبډله سکل ساس په نظر باندې د تیر کال پرتله څومره متفاوته لوبډله ده څومره قوت نقطې پکې اضافه شوې دي که په دری باندې زواب راکړي بسم الله الرحمن الرحیم شیخ مایک تیم کابل نایت رایدرز دیگه از پارسال که در کمی بلند مایک بگی از پارسال که در واقعیت تیم ما بیشتر و خوبتر مسابقه را پیش میبرند دیگه انشالله کوشش‌های زیاد میکنیم که یک ریزالت خوبتر داشته باشیم. شیخ جان نقش خودت امسال در تیم خودت چی است؟ نقش خودم فصل بالا هستم در تیم کابل. چی کدین تا حال کدام بازی نتیجه خوب ده؟ خود اگه بچه‌ها از پلیرهای نشنال داریم که اونا بازی را پیش میبرند دیگه انشالله تا فعلا با ما چانس پیدا نشده دیگه انشالله کوشش‌های زیاد میکنیم چانس با بازیکن‌های تیم ملی وقتی که در تمرین باشین وقتی که در یک جای باشین در جلسه باشین چی آموختین در آخر وقتا کتی بازیکن‌های با تجربه واقعیت که بازیکن‌های تیم ملی ازشان یک تجربه خاص گرفتیم تجربه زیاد ازشان انشالله کوشش‌های زیاد میکنیم که حاصل شیم تجربه هایشان دیگه واقعیت بچه‌ای هستن که تجربه خود با جوانایی که نوجوان هستن شیر کردن و کوشش میکنن که یک آینده خوب به نوجوانان داشته باشن. چند سال بعد هدف است تیم ملی افغانستان؟ انشالله کوشش میکنیم دیگه شاید یک و نیم سال بعد دیگه. یک نیم سال بعد انشالله موفق باشین بخیر باشین. شایخ حسر او همدارنګه په دې شیبو کې د شهریار هم زموږ سره خبرونه کړي شهریار د کیکار لوبډلې یو د پیاوړو لوبغاړو څخه څنګه یې ستړی مشي په خیر راغلی بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم شکر د بخیر اوسئ څنګه د لوبې څنګه د کی پی ال څومره یو ښه فرصت دی څومره ساعت مو تېر دی څنګه د میله مونږ ته ډېر ګټه رسوي دا کی پی ال چې کوم لوبه دوی شروع کړی دی زموږ لوبغاړو لپاره ډېر ګټه رسوي څنګه چې تاسو ګورئ شپې خواته مونږ لایټ سیسټم کې میچونه کوو ځکه اوس کم میچونه چې په بره لیول کې لګیا یي پلیران هغوی په دغه لایټ شپې خواته میچونه کوو دا مونږ ته ډېر ګټه رسوي سینیر لوبغاړي ستاسو راځي څومره تجربو کې ستاسو اضافه والی راغلی دی سینیر پلیرهای سینیر همراه ما زیاد است مثل طریقه بزن بله مثل قیس رحمان الله امور رقم دو مثل پلیر ابراهیم است زیاد پلیرهای دیگه است و ما یعنی زیادتر چیزا از ما یاد میگیریم و ما بسیار فایده میرسه و او به تیم زیاد فایده میرسه این ما در تیبل درجه دوم خدا رسانیم ان شاء الله امروز هم میبریم و اول میشیم ان شاء الله امسال کیکیار متفاوت‌تر از سال گذشته است و امسال از لحاظ مدیریتی از لحاظ بازیکن‌ها قوی شده بله قسم شما میبینین از سال قبل کدام سال بسیار زیاد تغییرات درش آمده از لحاظ لیدرشپش از لحاظ هر لحاظ کوچینگش ببینیم مدیریتش ببینیم کپتانش هم تغییر کردن همه چیزش یعنی تغییرات آمده خیلی خوب رفت ان شاء الله موفق باشین و تیم باشین که در فینال باشین تشکر به دعای شما ان شاء الله بخیر باشین تشکر ځوان لوبغاړي راځي خپل تجربه ترلاسه کوي د ملي لوبغاړو څخه او د دې لیګ د دې ماحول څخه د دې سره لوبډله کې هم دي د دې په مقابل کې غټ لوبغاړي لوبيږي او دا هغه څه دي چې لوبغاړو لپاره ټول مهم دي ورزو لنډه دمه د دمه وروسته ټاس به ګورو
captain Samiullah Shinwari not in a good touch. Wafiullah Rakhel, Jalal Khan, he's batting well. Tariq Sanakzai, it was not that good. Baharli Shinwari, you can trust on. Aman Konari, the fast bowler, but a bit expensive. Hassani Sakhel, the opener at the top 5. Kamal Khan and some of the other players that they are having in their side. They need to win this match, Abaseen Defenders. It is once again a do and a die match for Abaseen Defenders. KKR in the second spot. Kabul Knight Riders are having 1 loss, but Abaseens are having 2 losses. So that's why they are having an important and crucial match. It's very essential for them to distract the opposition not to get 160 plus, because the second innings is very difficult to bat on. Yesterday there was the wind blowing, today it's very calm. So there is the first ball. Aman, a very good delivery in the block hole, a risky single. Oh, what a chance Samiullah Shinwari had. One important thing was that he was just hitting the ground first and the ball bounced over the top of the stumps. In Imran Mir went for a dive. Let's have a look. If he hadn't hit the ground first, it would have been very different scenario here. Not happy with the performance. In overall, that was a brave call, running for a single there. Aman is very fast, but yesterday he was expensive. Hanif, a perfect delivery. As I told you earlier, he has got both the varieties to bowl, the in-swingers and the out-swingers. Now the pitch is assisting the seamers in the first 5 overs. Let's have a look at that one. Later on, the ball is having some seam movement. Slightly moving into the batter. The keeper was alert. Hanif. Full toss. Missed the trick there. He had a very good opportunity to go for a big shot. Luckily that the ball was not waist high. The ball slipped out his hands. He's rubbing some soil and just drying his hand. There is some moisture and dew falling as the night progress. Yeah, the ball slipped it from his hands, and that was the reason that you mentioned, rubbing the soil, drying his hand. But he was completely in luck that the batter missed a very good trick to go for a really big one. So one of the fielders is called to the cover. It's a high scoring round today, 506 as I mentioned before. So they would be looking to score around 190 today after winning the toss, Kabul Knight Riders. Saber Hanif. A very good delivery, but the keeper missed that, and he is running behind the ball. Good running between the wickets. A great job done by the wicket keeper as well. Couldn't stop that because of the extra pace in the ball. Is just having late swing. From the single is not that visible. If you see from the straight camera, you can understand that how the ball was coming in. That was a very good delivery again, but because of wicketkeeper, 2 extras given. Picked up from the top of his feet, and the ball goes for the first boundary of the innings. Just closes the face of the bat. And he is a strong man to play the ball through the onside. Not a good delivery. He should continue bowling on the 4th and 5th stumps. That was a very fantastic shot from the top of his feet. Saber.
down the leg side, and the ball crosses the ropes. Keeper was not that much alert. To be honest, that's not a good delivery. First for few deliveries that were very controlled. Look at that one. And the keeper is not a big man. He tried his level best, but couldn't stop 5 wides. Yeah, it was a very poor line. Prefer to bowl to leg side. A fielder is taken there, the deep square leg for a lofted shot. Bring in the ball, but the ball goes again to the deep. The fielder is coming around. Good fielding, but very expensive over comes to an end. 14 runs without any wicket. And yesterday he started off 16 of the first. He's adding beauty. Let's come back to the game here. Started off with a full swing of his bat, but not a good connection. Straight to Wafi Tarakhil. The second over is now in progress. Because of the unknown reasons, the game was delayed. And now Hanif is going to face Walid Rayan. Work that out towards the leg side for a single. Great piece of bowling, right attacking the stumps. Yorker length, the safest area to bowl the Yorker length. But we're having seen in the first match from the bowlers, I think they've got not that experience. Most upon Mohammad Shami for India and Bumrah. And what about Siraj? Siraj is my favorite, to be honest. I like him the most. To be honest, he is one of the very fantastic bowlers in the world nowadays. Goes for a beautiful shot, but the fielder was just only a spectator, and the ball goes for another boundary. That was the class of the boy Imran Mir. In the slot, with a lot of force, full swing of his bat. The ball races away in a flash. Yorker missed. Imran Mir, a very dangerous player. This time it was a coming in delivery, very well played. And a sharp single is taken by Imran Mir. Sensible cricket, great cricket. I think just before in the first match we saw in the list, Imran Mir was scoring 195 in 3 matches, but this is their 4th match. Now I think he scored more than 200 runs. 202 so far. Walid again. Upishly played into the gap. The ball goes for a cracking shot for a boundary from the bat of Sabir Hanif this time. Now that's sensible batting. You can't bowl, as I said before, that in the slot they're going to take you for plenty. Easy picking for the batter. Just presenting the pace of the bat. A lofted drive. Nobody was close to the ball, and the ball races away towards the boundary. Second boundary of the over. The first one from Sabir Hanif's bat. This time the ball is in there over the top of the fielder, running away. And the ball goes for the 3rd time in this over out of the boundary. So what an expensive over this one. 2 after 2, they're having 29 for the loss of no wickets. Good shot, but not that control. The result is in the favor of the batter, Sabir Hanif.
تلویزیون کاخ سلطنتی افغانستان. Commentators. Yeah, Golaris, your name is seen on the screen. Thanks that your name is and your names are not seen there. Oh, I forgot that. I just read half of that. I was being called by somebody outside. So the third over. Now look at the ground shots. It looks beautiful here during the night. Down the leg side and wide is called. A very good call by the umpire. Yeah, Kunari is not having a good control, losing the line. It shouldn't be like that. You have got the pace, try to control your bowling. Actually, the first 6 overs are always a very vital one and very pivotal one. What do you need? You need to bowl in a disciplined line and land there. You never allow the batter to go for the big shots there. But Aman has lost the control. This time that is really a big wide and the ball goes for 5 extras. Really poor lining. Nobody likes that one. Even if you have 5 wicket keepers, nobody can stop the biggest wide. Look at even me. If I were there, I could not stop that one. Why they're losing the discipline? In the first match, if you do remember, Iqdam bowled 5 consecutive wides and they lost the match by 4 runs. I think that was also something. These extras are always vital at the end. 13 extras so far. And the third over is in progress. Down the track, the ball travels really fast because of that inside edge. Another boundary. Everything favors the batting side. Luck is also favoring. So when you're having that pace, try to bowl according to, be too much smart. Ferocious batting performance continues from the 2 batters there in the middle. He has bowled only 1 ball and conceded 11 runs so far. Shot! Absolutely, he waxed it for really a big one. Bangs that one. What a shot from the bat of Imran Mir. He is a talented young kid. He doesn't show any mercy. He's attacking the best bowling of the side. That was in a good length, and he goes. As you see, the ball is sailed out of the boundary for really a big one. So another ball is lost. Not good cricket by Aman Kunari. The pace is not working, so try to be smart. Try to control. If the pace is not working, you have to bowl a tight line and length. Edges, but straight to the fielder in the deep third. A single is taken. Imran Mir, as you mentioned earlier, he is in a supreme form. In what a start. 15 of 8, 18 of 7. Both the batters are in aggressive mood. They are having an explosive start for the team today or tonight. Look at the number of the runs that they have scored of 2.3 overs, 46. Will this be the quickest 50 inside the power play? Definitely, if they score in this over. 4 more runs. Required of 3 balls. Edges, but the fielder is out there. Again, I think that was not a good line. Taking the body, the ball is swinging away, so... Look at the extras, 19 extras so far. He goes handsomely for a maximum towards the deep square leg. Again, he was in a very good position to go for the beautiful shot to finish the over. 65 on the board after
3. And do you know how many runs did he concede? 48 runs. 48 runs Can't believe conceded. that. Too expensive. So what expensive over that was. 48 runs in 2 overs. Aman Kunadi, the experience, the fast. But for the last couple of nights, he is not shining for the team. So for the first time, Tariq Stanix is introduced in the attack. In the first season, 48 runs were conceded by Amir Hamza, and today in the third season, the man is Aman, that he has conceded 48 runs. 24 extras. Now look at the current run rate, almost 22. After 3, this is the best, but so far 3 overs left in the power play. So introduction of Tariq Stanix, will he do something dramatic, something miraculous for the team to save? But already the damage has been done. Yeah. Shot, absolutely a classic one. Goes out of the boundary for another maximum. This time from the bat of Sabir Hanif. Now nobody knows where to pitch the ball. Every ball is being hit for a maximum. Look at the timing. Exquisite timing here from the bat of Sabir. I guess 250 is again on the line. Goes for that one, but the fielder is out in the deep. Sabir has rotated the strike. Now the dangerous man is going to take the strike, Imran Mir, who has already smashed a couple of the sixes. Now Imran Mir became the high scorer in KPL so far. 225 runs for him. There he goes, in adding 6 more into the total. A sweet shot from the sweet part of the bat with a sweet sound. I think they're targeting 300. They are making world records. If The it goes the world record is already made by Zimbabwe, scoring 344 runs in T20 matches. But if they score 304 or 305, they will break the record of England side against South Africa. Some records are going to be broken. Still 3 deliveries to come in this over. Made a lot of room. The ball is going. It's gone. It's gone. Like highlights, the ball is dropping shots. He's backing away, going deep in the crease, and look at the smash. So we can't believe such a start for the team. Audacious batting performance continues from the brave boy Imran Mir. Stanix is in deep trouble. Sammy was standing. He was thinking what to say now. Goes again. It's going to be another boundary, beating the diving fielder. Sami Shinwar, the captain of the side. As you mentioned earlier, the bowler is thinking where to spot the ball. What is the correct and the right area? Wherever he is bowling or he is pitching the ball, Imran Mir is getting to the pitch of the ball and he is going to smash that. If he gets a boundary in the very delivery here, he is going to be having the quickest 50. 12 ball, 46 runs. افغان بیسیم بختور په چاچونه د نغدو ډالرو ګټونکي شي. هر اونۍ 3 ګټونکي، هر یو ته 10,000 افغانۍ، هر میاشت 3 ګټونکي، هر یو ته 100,000 افغانۍ، او په پای کې 2 ډالرو ګټونکي، هر یو ته 15,000 افغانۍ. خپل د افغان بیسیم سیم کارتونه د خپل برېښنايي پیژندپاڼې سره بیا راجستر کړئ. په بختور په چاچونه کې ګډون وکړئ او د نغدو ډالرو ګټونکي شئ. همدا نن د افغان دوی سیم تر ټولو نږدې څانګې ته لاړ شئ او خپل سیم کارت راجستر کړئ چې بند نشي. ګټونکو ته یوازې د 152 شمېرې له لارې خبر ورکول کیږي. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه. 4 overs, what a start. 50 for Imran Mir, a classic batting performance by the classy man there. Abaseen Defenders are in pickle. Poor fielding here. Couldn't stop such
It was an overthrow, a bonus gifted here. Imran Mir scoring. So you can see now something. David Boone. Galaris enjoyed today's match. Absolutely is a gorgeous one. This is given by somebody, you know. Yeah, you're having something special. Aftab Alam's floppy I'm wearing right now. But I'm enjoying the batting performance of the man, Imran Mir. He's doing a marvelous job with the bat, scoring a lot of runs. And Fazal is the manager of the side along with us, you know. That's why he's feeling not happy. Frustrated and disappointed because of that outstanding batting performance. Man, this is cricket. And you will find out a turning point any time. Yeah, expensive bowler. Aman Kunari lost the balance of his bowling, conceded too many runs. How I'm looking with the floppy. Yeah, it looks beautiful, as I said. The Australian batter, David Boone. You compare me with a legendary batter there. Shot, beautifully played, but the fielder was there. Abaseen Defenders had a very good chance to have a first breakthrough there. Rohit is given the ball. Now Imran Mir, who has smashed couple of the sixes. Rohit Janzeb, first appearance here in this match. And I thought, Gularis, that we are having commentary for 15 overs, but this is over number 5. Yes, because of those 5 or 10 extras in each over. A very good delivery, the first one by Rohit Janzeb. Oh, this time the ball stays low and he wanted to go for a big one. Back of a hand. One big shot away to complete the quickest 100 of the KPLs. Might be the fall 3 seasons. Yes, Rohit did a great job there, you know, because of his changing the pace of the delivery there. That was a pace-off ball and Saber was not ready to go for that one. So one thing I want to tell you that Aman Kunari, in his first 4 balls, he conceded 2 runs. In the remaining 8 balls, he conceded 42. What a delivery, but signals wide. A rising one towards the leg side again, and wide is given. 4 more deliveries to come in this over. 95 on the board. Saber, you have to rotate the strike because Imran Mir is in form of his life. That was a very good delivery. Good comeback by Rohit. Not allowing the batter to go for a very big shot. That is the perfect line and length to bowl. Yeah, but we'll have to first see how he finishes the over. Imran Mir now faces him. If he gets a boundary or a maximum, he's going to be handed on the board. Yeah, only 4 runs required to post 100 runs in 5 overs there. This is the best power play of the tournament so far by KKR. KKR in a very good position now to demolish Abaseen Defenders. In Gularis, one thing you can't score better than that. Positive footwork, but a good delivery. So far a calm over. He wanted to smash that one over the top of mid-off, but that was a very perfect delivery. This type of bowling is needed to restrict these dangerous players. Imran has scored, you see, 452 of 15 balls. On the other hand, Saber Hanif has scored 23 of 13 balls. Big difference between these two. Again, a very good delivery. Chance of a run out, but good running. Hassan has the ability to change. So these are the dignities. Nauroz Mangal, along with him is Shafiqullah Shafiq, and one of the legendary Fazal Haq Farooqi is also there. Reish Ahmed Zay and Haji Saab Ayubi is sitting, enjoying the game of cricket. Beautifully played, and maybe the 100 is up. The fielder is there, and they are going back for the second one. 98 on the board.
That was a fantastic over. Only 5 runs came in that over, you know. It looks like a maiden if you compare with others. Yeah, sure. It looks like a maiden over. So, but we have some changes in the commentary box. Right now, Fazal Rahimi is going along with Waziri to keep continuing the commentary in Pashto. تشکر شیر کاکا. برو بخیر برید. سلام علیکم شیر کاکا. علیکم سلام. یک کمک سودا کار داشتم. اگه مو راجل برم بتی که تفلق شیرخور پیشم است. یک دقیقه بیشی بیا. میشنم. ولی سودای ما زود بتی کاکا شیر. بیا. سردار جان چطور است بچگکت؟ تشکر کاکا شیر. آل فضل خدا خوب است. از سوی تغذی شکایت داشتی؟ ما که میبینم نام خدا روز به روز تنومند میشه. نگفتی که چی میتی برش؟ کاکا شیر RUTF یا الواگک دادم برش. مطابق مشوره دکتر کلینیک تپالوی شیر مادرش به خاطر تغذیه خوب و مقاومت وجودش برش الواگک یا RUTF دادم. RUTF مخفف غذای آماده قابل استفاده برای تداوی است که صرف به خاطر اطفال مصاب به سوی تغذیه شدید بین سنین 6 ماه الا 5 سال هستند که از طرف کلینیک ها به طور رایگان داده میشه. الواگک؟ بله کاکا شیر. RUTF یا الواگک در حقیقت دوایی است که برای اطفال سوی تغذی در کلینیک ها به مشوره دکتر به طور رایگان داده میشه. خوب خی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه ګل حارث. ځانګړي مېلمانه په VIP باکس کې رئیس احمد زی ایوبی صاحب، سیداغ عرب، نوروز منگل، شفیق الله شفیق، فضل حق فاروقی، باطن شاه عبدالرحیم زی راغلی تو بچو دو بولد آوٹ. باطن شاه عبدالرحیم زی خراغلاس اند. ډیره مننه. لومړی وکټه ترلاسه کیږي د سیداغ عرب اباسین ډیفینډرز لوبډلې لپاره. KKR لیو ډیر ښه پایل وروسته لومړی وکټ د لاسه ورکوي. ایکسپیرینس باطن شاه، ګوډ لاین پچینګ، سیده بیټ سره لږ څه شاته او دې سره صابر حنیف زی ډریسینګ روم ته 14 توپونو باندې 3 څلوریزې یوه شپږیزه 23 منډې ترلاسه کړې. ډېره ښه پاڼۍ واله عمران میر سره د هغه همغږي د هغه شتون د وړاندې وکټ تکرار. ایکسپیرینس باطن شاه هغه په 2010 کې افغانستان نیشنل ټیم کړی دی. آی کپ سیالیو په دوام په اماراتو کې. هغه په ډومېسټک کې فرست کلاس لومړۍ درجه ولایتي سیالۍ، دومه درجه، 3 ورځنۍ سیالۍ، 2 ورځنۍ سیالۍ، شپږیزه، په هر لیول کې هغه کرکټ کړی. او هلته خادي د وکټ سره هلته خادي لمانځل کېږي. سمیع الله شینواری بیرته ښه حالت راګرځي. ګنې په لومړنیو اورونو کې هغه یو څه خاموشي اختیار کړې وه. کېدلی شي اباسین ډیفینډر دلته واپسي وکړي او که نه، خو عمران میر په کریس باندې دی. اسانه به نه دا به ستونزمنه وي. خو روهیت تیر اور ته په کتو 15 منډې ورکړې، ډېره ښه واپسي وکړه. باطن شاه په لومړي بال وکټ واغسته. د پاور پلی دغه 15 توپونه ډېر مهم دي. ګورو چې څومره ګټه اخلي. که څه هم KKR لوبډلې ډېره ښه ګټه اخیستې ده تر دې دمه. یقینا هغوی په وړاندې اورونو کې رحیم زرمتی نوی بیټر دومره منډې ترلاسه کړي دي چې
تقریبا 9 اورونو منډې ترلاسه کړي دي، دغه شک نشته. یوازې یوه وکټ دوی اوس له لاسه ورکړه. باطن شاه وتوانېده تر څو لومړنۍ لاسته راوړنه ولري. په میډ آف باندې بال لوبېدلی، چټکه منډه په وکټو ګوزار، خو ستونزه نشته. په وخت رسیدګي کېږي. 4 توپونو ته عمران سټرایک ته راوستل، دا ډېره ښه فیصله وه ده. رحیم ظلمتي 19 توپونه 450 منډې. کافي ایکسټرا هم د پام وړ د امان کونړي په اوور کې هغه تقریبا 2 پنځګیزې پرېښودې په وایډ بال باندې. ایکسټرا هم هغه څه دي چې اباسین ډیفینډر تر دې دمه ورکړي دي. تغیرات ښکاري په دغه لوبډله کې هم نن. یو منډه ملګرتیا شوې دواړو ترمنځ. نوی بیټر په نان سټرایک باندې دی، مخکې راځي په آف سټمپ باندې آوټ سوینګ سره منډه نه ترسره کېږي. ښه راتګ دی سیده غرب اباسین ډیفینډر لپاره. د وړاندې توپ تکرار ګورو. عمران میر ډاون شو، مخکې راغی، غوښتلي بونډري راوړي. مین کریکټر د عمران میر په دغه سیالۍ کې د KKR لپاره تر دې دمه 18-450 په 14 نیمه سلیزاند. ډېره چابکه او ډېره چټکه توپوهنه هغه ترسره کړې ده، نه تنها په نن سیالۍ کې بلکې له دې وړاندې سیالیو کې هم هغه ډېر ښه لوبېدلی او مخکښ منډه جوړونکی شمیرل کېږي. د ډېرو مخکښو بیټرانو له منځه یو دی هم دی. تر ټولو های سکورر دی په روان کابل غوره لیګ سیالیو کې عمران میر. واو، خوشحالي لمانځل کېږي لوبغالي نه بهر. خدا چې د څه ده په اړه معلومات نه لرو، بس چې هر څه ده پټاقې دي، خوشحالي ده. تیزه سلیزه د یوې لوبډلې لپاره د کابل نایټ لوبډلې له لوري ترسره کېږي. بدون شکه دا به فکر کوم کې پیل سیالیو کې لومړی ځل دی چې دی داسې تیزه نیمه سلیزه ترلاسه کوي. یقینا پاور پلی کې د 100 منډو بشپړېدنه یو ښه حالت دی د KKR د لوبډلې لپاره. باطن شاه 2 منډې ورکړې دي، وکټ هم ترلاسه کړې ده. ډګر ساتونکو منځ او ایکسټرا کور لوبېدلی له بونډرۍ بیرون د 4 منډو لپاره. فرنٹ فوټ باندې کور ډرایو او پلیسمنټ الیو کس هم هڅه وشوه بهر یې لوري بریالی نه شو. بالاخره 4 نورې منډې هم د رحیم ظلمتي له بیټ څخه دا ځل. دره کې دننه ښه هڅه شوې وه خو هغه ونه رسېده او 4 منډې ترلاسه شوې. واو، this is beauty of Kabul city. ښکلی دی او مینه پې ماتېږي. وروستی بال آوټ سایډ ایج، خوش قسمته دی. بیا هم 4 نورې منډې اضافه کېږي. 108 منډو سره دغه پاور پلی پای ته رسیږي د KKR لپاره د یو لوبغاړي په زیان. بهترین بسته صوتی از افغان بیسیم، کمتر به پردازه، بیشتر صحبت نمایید. حالا 15 صدمه بلکه 750 دقیقه فقط در بدل 200 افغانی برای 30 روز. ستاره 233 ستاره 12 ستاره 1 علامت لمبر را دایل نمایید. سریعترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان. وکټ هم راغله. 200 ورځې هم د KKR لپاره په ټوله کې یو ښه پاور پلی وه. شاید دلته کنټرول وشي خو عمران په کریس باندې دی. دا د پوښتنې وړ ده، د تشویش وړ ده د اباسین ډیفینډر لپاره. بیا هم روحیت د توپ اچونې لپاره انتخابېږي. وروسته له هغې چې په لومړنیو اورونو کې د اباسین ډیفینډرز لوبډلې ډېرې زیاتې منډې ورکړې، دې توپ اچونکي حالات مهار کړل، کنټرول یې کړل او ډاټس توپونه راوستل. د افغانستان انډر 17 هم کړی او ټور سفر هم کړی د افغانستان لپاره.
انډر 19 کیمپونو کې هم پاتې شوی دی. ډرایو سره ځي خو ډګر ساتونکي سمیشته په کور باندې منډه نه ترسره کیږي. دا فیلډینګ مطابق توپ اچونه د دمګړی. نن 254 منډې هدف ټاکل شوی و د پامیر ستورو له لوري. یوازې 3 منډو په توپیر 200 شاوخوا وشوې. نو رحیمي له دې معلومیږي چې د توپوهونکو لپاره ډیر زیات مدد دی په وکټه کې. د شاټ هڅه بال له بونډرۍ د باندې د 4 منډو لپاره شاته بال ډیر ښه پول کړ. خالیګاه کې صدوري نور هم اضافه کیږي د عمران لپاره او پټوله کې د کې کې آر لپاره ایکسترا شل راغلی په داسې حال کې چې د لوبې و مور دی. شاته ډیپ میډ وکټ بونډري لوبېدلی او دا هم د عمران میر او پټوله کې د پاور پلی ځینې ښکلي شاټونه مخامخ بونډرۍ باندې 4 منډې ترلاسه شوي دي او دا هم په ډیر ښه سټارټ و. ډیر په زړه پورې پیل و. لیفټ سټمپ باندې توپ اچونه ده دننه دی فیلډر. 4 نور هم اضافه کیږي. سره د دې چې هغه پوهیږي دا ځای ښه نه دی او اضافي سکور پکې ترلاسه کیږي خو بیا هم یو موقع ده یو فرصت ده. هرې خواته د کې کار د لوبډلې لپاره د منډو دروازې پرانیستې دي خلاصې دي. دو توپونه 200 وریځي د روهیت په اور کې هم 114 توپونو سره ترلاسه شوي دي. 100 توپونه شوي ده کې کې آر له لوري. سلو دی یار کارلین کې خو هر څه کېږي منډې راځي دلته. تھرډ مین کې 4 نورې منډې اضافه کېږي. د ګلي ډګر ساتونکي دا توپ ترلاسه نه کړ. تکرار کې ګورو فاصله وه ډېره زیاته فاصله وه د هغه ملامتیا نه وه خو توپوهونکي ډېر یو ښه ځای انتخاب کړی و د خپل دې شاټ لپاره. د ګراوند تصویر د ډرون په ذریعه له یوې ډېرې لوړې انګلې. فیلډر لږ څه وړاندې دی صحیح مډل نه شو. منډه ضروري ترسره شوه. وروستی بال به ترسره کوي جانځې. کابل ټاس وګټه او خپلې توپ وهنه غوره کړه. رحیم زرمته 14 منډې ورکړي روهیت په روان اوور کې. ټوله کې 1.5 اورونو کې 18 منډې ورکړي دي. کارون رن ریټ ډېر زیات لوړ دی 18.1. سلوور چینج راغی او سیده وکټ ساتونکي ته ورسېده. 2 اورونه پای ته ورسېدل. 121 منډې لري کې کار او 1 وکټ یې د لاسه ورکړي. هی اضافي انټرنیټ څومره؟ 1.15 اوس 15 جی بي له 1 جی بي اضافي انټرنیټ سره یوازې په 400 افغانیو د دې ورځې لپاره ترلاسه کړئ. یوازې ستوری 422 ستوری 15 ستوری 1 علامت نمبر ډایل کړئ. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه. اباسین ډیفندر لوبډلې که لوبډله باندې غږیږو بیټنګ لاین اپ ډېر ښه دی. همیشه دوی په توپ اچونه کې رئیسار شوي دي. که وګورو لومړی سیالۍ کې توپوونکو 220 وکړه بچ نه شول. اکانمي اوور 2 اور 48 په هر اور کې تقریبا 40 منډې. یو اور 15 ولید 20 ورکړي طارق ثانیزي په یو اور کې. روهیت جانځې 9 باطن 10 منډې په یو اور کې 20 ایکسترا. نو که چېرته توپ اچوونکو ښه توپ اچونه کړي یا هم ښه توپ اچونه کوي بیټنګ لاین اپ د دوی ډېر ښه دی. دې کې هیڅ شک نشته. وفي الله تراخل، حسن ساخل، بهار علي شینواری، جلات خان، سمیع الله شینواری هغه نومونه دي چې حساب پرې کېدلی شي او دوی د دې استعداد او وړتیا لري ترڅو یو ډېر لوړ هدف ته هم ورسیږي. 2 تیزې منډې ترسره شوې ډېر زبردست رننګ. وفي الله تراخل خپل مکمل ایفرټ وکړ. خو دلته اوس په توپ وهنه کې لا هم عمران میر راج کوي.
25 توپونو باندې 70 چټکې منډې ترلاسه کړي. بدون شک هغه ډېره ښه توپوهنه کړې چې دا غاره به باسین ډیفینډر که غواړي چې منډو مخه ونیسي د عمران میر وکټ پکار ده. په 2 اورونو کې رحیمي 60 ایکسټرا اضافي منډې یو څه زیاتې نه دي. بدون شکه امان کونړي 2 ګزي پریخي دي. دا بیمر راوکا وایډ خالومړی وایډ اشاره وکړه بیا د نو بال بیمرو داسې بولونه نشي کولی ته فری هیډ موقع ده. بالکل ډیر زیات اوچت دی. لوبڅار د نو بال اشاره کوي فری هیډ ته د بیټر او توپوهونکي لپاره بیا دی و داسې توپوهونکي لپاره چې هغه 26 توپونو باندې 70 چټکې منډې ترلاسه کړي دي. یو بل ډیر خلاص فرصت لري. د شاټ هڅه خامخا سزا ګوري مخامخ 4 منډې سلاټ کې ډیر ښه پیک هلته ډګر ساتونکي نو په لانګا باندې صدر نور هم اضافه شول. وړاندې تکرار ګورو ښه ولوبې د عمران میر سی منظور دی ډرون شاټ ایوبي کرکټ لوبغاله داسې ښکاري لکه استرالیا کې چې لګیا یي لوبه کوي او دا انځور او دا ورې ډرون ډېره لوړه د ډرون سترګې ډېرې پاس دي. ښه ځای کې توپ اچونه ده د باطن شاه له لوري. 2 منډو غږ دی او 2 په اسانۍ ترسره کېږي. ډېر لنډزي کې منډې ډېر ښه فیصله ده ښه فیصله ده د توپوهونکو. د عقل که دلته د توپوهونکو بیټ چلیږي شاټ لګیږي خو که کله دغسې ځمکنۍ لوبېدنه رامنځته کېږي باید دوی اټیکینګ فیلډینګ وکړي د 2 منډې چانس په اسانۍ ورنه کړي. هلته د ډیفینسي موډ کې ولاړ دي ځکه عمران شاټونه وهي نو په همدې اساس باندې که کوم شاټ نه میډل کېږي فیلډران لرې دي. د دې وروسته فکر کوم یو سپینر پکار دی. سپین بالر باید خپل رامخ کېږي. کمال ورسره اپشن شته طارق ورسره بل اپشن دی پار ټایمر هم لري. بالکل کمال د سید اغا عرب اباسین ډیفندرز لوبډلې لپاره په وړاندې سیالیو کې هم ډېر ښه ثابت شوی دی. هغه به ښه ثابتېږي. اټکل داسې کېدی شي وړاندنیو سیالیو ته په کتو ان صاحب نوم خو دې راغی او ستا نوم زما نه وړاندې راغی بس لاټري ده راووته. ډېره مننه مومند او د پروډکشن له ملګرو. د شاټ هڅه ډګر ساتونکی پر ځای امان کونړي په لانګ آن باندې بله منډه هم اضافه شوه. پروجیکټ سکور پوهېږي 352. او که چیرې دا ترلاسه کېږي درېیم پړاو کابل غوره لیګ دی. دا به لومړی وار وي چې دومره های ټارګېټ دومره لوړ هدف ټاکل کېږي. له دې وړاندې کابل زلمیو د شمشاد ایګلز پر وړاندې د 209 فکر کوم داسې هدف ټاکلی و. کټ فیلډر شته رن آوټ موقع ده ډاره کېټ کېږي ستونزه شته او که نه ټي وي لوبسار ته به خامخا ځي. ډېره خطرو شوه طارق ستانکزي له لورې. تکرار د صحنې ګورو څه شوي دي. که عمران دلته نه آوټ کېږي نو د یو ډېر غټ هدف مخه نیول کېږي که چېرته وي. البته رحیم زرمته په سټرایک باندې ترو شوي. البته بالکل د زرمتي لپاره ګورو چې خطر شته او که نه. تکرار کې ګورو هغه لا تر اوسه هم نه دی رسېدلی د بیټ د رسېدا سره هم مهاله وکټو ته توپ هم را رسېږي. خو ګورو زما په فکر دغه بیټ په ځمکه دی شاید آوټ نه وي. زه داسې فکر کوم آوټ نه دی او ناټ آوټ. ښه فیصله د لوبسار محمود خروټي. خو ډېره ښه ډګر ساتنه او ګزار هم په وکټو ډېر برابر. دا خامخا د هغوی په مایند کې د هغوی په ذهن باندې تاثیر لرلی شي چې
ډګر ساتونکي ویښ دي او که بل ځل داسې ریسک اخلو نو ښایي خپله وکټ هم پکې د لاسه ورکړي. اوس هم ډېر د سیکنډ او د ثانیو فرق و. اتا اور پای ته رسېږي. کمال هم یاد کو. کمال راغی. کمال سلام دوستا، خوب بگوین که چی میگم. اتصالات بر شما یک فرصت میده تا برنده یک موتر 0 کیلومتر شوید، اما یک شرط داره. شما باید سیم کارتتان را با تذکره الکترونیکی راجستر کنید، حتی اگر سیم کارتتان مسدود هم شده باشه. اگر راجستر نکنین سیم کارتتان بسیار زود بند میشه. باور کنین وقت بسیار کم مانده، باز خلاص شماره تان بر همیش از بین میره. تصور کنین که شماره دلخواهتان به همیش بند شده باشه، نه زنگ بیاین، نه اینترنت باشه و نه فیسبوک. حتی دوستان خاصتان نتانه برتان زنگ بزنه. بد نیست، بد است. خیلی چی باید کنین؟ همین امروز به یک نمایندگی اتصالات برین و سیم کارتتان را با تذکره الکترونیکی تان راجستر کنین. نه تنها شماره تان از بند شدن خلاص میشه، چانس اشتراک در قرعه کشی و برنده شدن موتری 0 کیلومتر هم به دست بیارین. این پیام از طرف اداره تنظیم خدمات مخابراتی افغانستان یا اترا با همکاری شرکت مخابراتی اتصالات به شما تقدیم شد. با اتصالات آینده از شماست. او 19 منډې څلور اورونه او د لوبغاړي له ډګره بهر کړي. رس سپینر چینامین مالي دیږي توپ اچونده او دلته هیوادوال چې لوبغالي ته راغلي دي د خپل فامیل غړو سره لوبه ننداره کوي. دا یو لکه شرمېږي مخ ته لاس یو ښکلی تصویر دی. ځای ځای مینوال ګورو. سبا د جمعې ورځ هم ده او د مینوالو شتون به بیخي ډېر زیات وي. کولی شي مینوال د سهار د غرمې له لوري هم سیالۍ ته راشي او دې تر څنګ سبا شپه به هم لوبه ترسره کېږي. بالکل. کټ ته ځي عمران. حسني ساحل بهر دی. په لومړي بال باندې منډه ترلاسه. 13 توپونه اتاویا یو درش نهاویا څه پاڼې د عمران میر. دغه سیره حسني ساحل د شاړ هڅه یو څه له ځنډ وروسته بیا هم بریالی دی. له بونډرۍ د باندې د 4 منډو لپاره سلاټ سویپ ته ورغی. خالیګاه کې و سلاټ کې توپ وکړو. هغه رقم بریک چې د تمه کوله نه او 4 منډې ترلاسه کړې. دې ځای کې که زورمتی دی هغه هم ښه لوبېږي. که عمران میر دی هغه خو له دې ډېر خطرناک ثابت شوی دی. هر کله چې هغه ته په سلاټ کې توپ ترسره شوی دی ډېره ښه استفاده کړې ده. فیلډر شته یو سخت کیچ اخیستل کېږي. امان کونړي او کمال دلته ډالۍ کړه وکټ اباسین ډیفینډر ته. واو څه یو فیلډینګ، څومره ښه ډګر ساتنه. علي کیچ نیونه ده د امان کونړي له لوري. تکرار دی وړاندې وکټې زبردست ډای سره هغه کیچ ترلاسه کړ او په دې سره KKR لوبډلې یو بله وکټه هم د لاسه ورکړه. کمال بریالی شو تر څو کمال وکړي وکټ ترلاسه کړي. هر توپ وهونکی چې راغلی هغه ډېره ښه توپ وهنه کړې KKR لپاره. دی هم ډېر ښه سټرایک ریټ سره ولوبېدو. 14 منډې 7 توپونه 200 سټرایک ریټ سره د هم توپ وهنه وکړه. نوی بیټر کریز ته راځي. ګورو چې څوک راغی د خپل لوبډلې لپاره. په میډل کې رحمان الله زدران ښکاري. هغه ډېر ښه توپ وهونکی دی. کولی شي په هر ډول کنډیشن په هر ډول حالاتو کې لوبه ترسره کړي. دا چې اوس حالات ډېر ښه دي بیا خو بیخي ښه لوبه کولی شي. د ده هم ډېرې ښې ورځې د رحمان الله زدران ښه فارم کې دی. تکرار د صحنې بهر بالو. فاین لیگ فیلډر شارټ فاین لیگ ایس تیر البته تھرڈ مین په بخنه ایس تیروتنه ونکړه کیچ ترلاسه کړ. آیا عمران میر نن توانېږي چې سلوکي او کنه تیر ورځ یو نوی منډو پاڼې و او د نوی ملګری رحمان الله زدران ډېر زبردست کرکټر.
کابل نایټ رایډرز لومړی ټاس وګټه او توپوهنه انتخاب کړې ده. په خپله پرېکړه کې ډېر برلاسي او بریالي دي ځکه ښه پیل یې اخیستی دی. لومړی بال رحمان الله ځدران یو منډه ترلاسه کوي په شارټ میډ وکټ کې. نو زه نه پوهېږم توپ اچوونکي ولې اپیل وکړو که څه هم بال په بیټ باندې ولګېده. شپږ منډې په څلورو توپونو ورکړي، یوه وکټ ډاله یې کړې ده خپلې لوبډلې ته. کابل نایټ رایډرز ورسز Abaseen Defender. Kabul Night Rider won the toss, elected to bat first. Front foot باندې راځي خډګر ساتنه طارق سانګزي لوري منډه نه جوړیږي. ډېره ښه توپ اچونه د کمال خان له لوري. لومړي توپ باندې منډه، دوم توپ باندې څلور منډې، درېیم یې وکټ، څلورم توپ باندې منډه او پنځم توپ یې بیخي میس ته ډاټس کړی دی. وروستی بال دی او سیټ بیټر عمران میری په مخه کې دی. او همغه ایریې ته همغه ساحه کې چیرې چې کونړي وړاندې یو کیچ ترلاسه کړ. کمال کو د خپلې لوبډلې لپاره یوازې شپږ منډې یې ورکړې، وکټ یې هم واغه سنه اوره پای ته رسیږي 1-3-9 دوه لوبغاړو په زیان باندې. په توپ اچونه کې د منډو په ورکړه کې هغه نیمسلیزي ته نږدې شوی دی. ښه لوبه یې کړې کې ګیر لپاره. باطن شاه عبدالرحیم ځای مخکې راځي، ډېر ښه بال آن سایډ باندې ځانګو ډګر ساتونکي میډان ته راځي، بله منډه هم اضافه شوه. فکر کوئ رحیمي عمران میر تېره سیالۍ کې هم سنچري میس کړې ده، نن سیالۍ کې ورلنډ دی، 21 منډې په کار دی. هغه به په خپله توپوهنه کې یو څه بدلون راولي. زما پان په کار ده چې هغه له نوي ښارونو چې کله رسېږي نوي ښارونو وروسته به ډېرې ګزاره وکړي ځکه لا هم 21 کافي منډې دي. دغه 11 منډې به لږ څه اساني ورته که تیزې هم ترلاسه کوي، خو وروستي 10 منډې دی باید ډېر احتیاط وکړي. سینچري باید مس نه کړي. تېره سیالۍ کې دغه آپشن د لاسه ورکړی. حسن په لومړۍ سیالۍ کې یو نوي کړی وې، مسعود وکړلې 125، فرمان صافي وکړلې 133، 2 سلیزې لګېدلې تر دې دمه. باطن شاه وکټو ته په فیډ باندې اپیل دی، خو لوبڅار د نه جواب وایي. خوشحاله نه ښکاري. لیکسټم ښه فیصله ده زما په نظرم د لوبڅار دغه فیصله په لیکسټم باندې و. که څه هم باطن خوشحاله نه دی، خو زما په اند د لوبڅار ډېره ښه فیصله وه. بالکل هغه د دې لپاره متوجه ولاړ دی. لیکسټم باندې فیډ ته وویشت او یو بای منډه هم پکې ترلاسه شوه. 2 بالونو باندې 2 منډې ترلاسه کړي دي رحمان الله ځدران. هغه به یو څه ودرېدل غواړي په 20 ځای باندې ځکه نن سټرایکر ملګری سیټ دی. واو سمی الله شینواری ګډ فیلډینګ په کور باندې لوبډل مشر دی په خپله. د پاور پلی وروسته ښه واپسې شوې ده، وکټ یې هم راغللې او لږ څه هغه 2-23 پر اور رنیټ چې هغه هم کنټرول شوی دی. یو څه ته که ستا خیال وي رحیمي، هر ډګر ساتونکی په خپل ځای، خو سمیع الله شینواری ډېر یو عجیب موډ کې دی او هغه ته که په هره سیالۍ کې موږ تاسو هغه لیدلی ډېره ښه ډګر ساتنه کوي، ډېر چابک دی، ډېر چټک دی او ډېر فټ دی. عمر نه دی مهم چې ته کله فټ یې کولی شي. محمد نبی عیسی خیل
کرس ګیل، ایم ایس ډوني، شعیب ملک، دا څلور نومونه د دې نومونه څلوېښتو نه پورته ومه ښه کرکټ یې کوو. نبي اوس هم لګیا دی په 40 کلنۍ کې، تېره ورځ یې کوم پاڼه یې کړې وه. نسامي هم هغه خپل فټنس ساتلی او ډېر ښه کرکټ کوي. د تازه فکر کوم ګلوبل لیګ کې هم اخیستل شوی دی او وروسته له دې به هغه سفر ولري. بلکل آفتاب عالم تېره ورځ ورغی د سیالۍ وروسته. سامي به هم لنډ وخت کې ورشي. دا یوازینی اور دی چې باونډري نه ده راغلې تر دې دمه په څلورو توپو. نور په ټولو اورونو کې باونډري راغلې ده. آن سایډ ته یې پک کړه، میډ وکټ باندې ډګر ساتونکی شته وفي الله ترخیل. خو حسینه تا وویل دې اور وروستي توپ باندې باونډري راشي نو که راځي هغه خو بېله مسله ده، خو یوازینی اور دی په تېر 9 اورونو کې چې ده کې باونډري نه ده. نور په هر اور کې څلوریزه یا شپږیزه راغلې ده. ښه اور دی. لومړیو 2 بالونو باندې سنګل، درېیم توپ ډاټس، څلورم توپ باندې 2 منډې او 5م بال باندې بیا 1 منډه ترلاسه شوې ده. وروستی توپ اکانومیکل توپ اچونی کړی. تېره ورځ هم د په 3 اورونو کې 6 ویش ورکړي وو، نن یې په 2.5 اورونو کې 6 ویش ورکړي، وکټ یې اخیستی. د سینیر او د جونیر فرق دلته کېږي. سینیر کله جونیر چې راګیر شي هغه ځان نشي خلاصولی په اسانۍ، خو که سینیر راګیر هم شي هغه لاین او لوین تا ته نه پرېږدي. او دا باطن شاه عبدالرحیم جي تر دې دمه ثابت کړې ده. باطن شاه که څه هم د پورته لیول کرکټ د هغو نه په فاصله کې ده، خو موږ ډېر کله د هغه ویډیوګانې ګورو چې هغه په دوامدار ډول خپل تمرین کوي او ګورو چې تړمین 4 منډې ترلاسه کېږي. دې اور کې هم دغه د باونډري راغله. په تېرو 10 اورونو کې په هر اور کې باونډري راغلې. 10 اور وروسته یې 40 لوبغاړو په زیان او کمټ A beautiful power play. Claiming great hitting. The man Amir has exposed a fantastic batting display once again as he's having the great ability. Top quality batter he is. That was like a rocket. Going quickly. Oh, great picture. This time timed in time nicely against Tariq. And that was set number 2 against this man. And number 3 in the war. And slap fielding in this time. Barisha was the man who got a wicket. First it took for the opposition. That was absolutely a lovely drive. And that was an innings. Top edge, and finally it's not a good teeny worse. 148 for 2, and a fantastic, a glamorous start for the Kabul Knight Riders.
Phenomenal one and outstanding. Baiting. You can see the beauty of the IUB National Cricket Ground, and now it's not a great angle. The Kandahar City, the Ainu town, as I mentioned, Ainu Mina in Pashto language. Ainu Mina. Ainu town is one of the best and most beautiful town, most beautiful city in Afghanistan. It's each and everyone in the citizen of Afghanistan would like to go over there and enjoy the moment. Fantastic, well planned, and the great town in Kandahar City, and it's giving a lot of beauty to Afghanistan and a great technique, placement. Oh, a big shot, big shot. The man Rahmanullah Zadra wanted for a reverse sweep, but the connection wasn't great. Welcome, Mr. Golaris. An interesting competition is going on between KKR and Abaseen Defenders. Thank you very much. Really, 148 on the board for loss of 2 wickets. He goes for a big one. The fielder is in the deep. Over the top of him, there is another 6. Classic batting performance continues from Imran. Massive one once again. Look at that one. The power, the style. Everything is fantastic. He doesn't stop, just go for a big one. This is the third time that he is scoring 80s and 90s. Will he be able to convert that into a big 100? That was a very fabulous shot. Yeah, that should be a mighty 100 for this man, as he was disappointing. I think in the previous night, he wasn't able to complete his century. Yeah, he just scored 90 runs for his side. Unfortunately, he lost his wicket. But Abaseen Defenders disappointed, looking to play that shot towards the leg side, and a single is taken. On the other hand, if we talk about Rahmanullah Zadran, he is also a very great player. Right now, the projected score is more than 300 runs. Yeah, absolutely a phenomenal start in this season. The shots is smashed in the first matches. That was watchable. Sweeps it very well, straight to the fielder for only a single. They're coming back for the second one. Good call by the non-striker and Imran Mir. What do you think, Mr. Galaris, about the total? Start is really nice. Actually, now, this is the second part of the innings, and in the second part of the innings, they have changed their plan, the Abaseen Defenders, and they are going to district them less than 300. A wide one, but wanted to go for a cut shot. I don't think so. The 300 is on the cards. Yeah, that will be a little bit difficult. But I think this man, talk about his century, Imran should be clever with single, and sometimes he must just wait for loose delivery to pick up a great 6. Kamal, last delivery, Rahmanullah Zadran is facing. Very well played. Rotated the strike, and he will retain the strike in the next over. 22 extra runs. And if we talk about the total, is 290. The land of beauty, Afghanistan, and the land of beautiful people. Do you know the exact name of this area? No, I don't know. That's because of this, my 10th time to come Kabul city. No one should think it's New York. This is the capital city of Afghanistan. Yeah, I know. There's the capital city. New York Kabul is city. very well known for its skyscraper and very big buildings there. But Afghanistan is very well known all over the world because of its bravery, great culture, outstanding civilization, and excellent languages. So this is the beautiful people, beautiful nation, beautiful country. Batin, the wicket taker, continues. Wanted to play a cheeky shot there, but just a single is taken now.
The strike is given to Imran Mir. The current run rate is 14.33. That's amazing. If we talk about the first matchup today, that was outstanding, 254, the biggest of this season. And this is the second of the day, is a fantastic shot by the KKR. They're going to put a back total as well. We wait that they're going to go to record or not. 297 is the record in KPL history. Will they be able to score 300 runs? That's a very good question. It will be answered Down after. the track. Oh, just there'll be a single. Pelder Sami Shinwari was ready to just control that in that occasion. So, a full toss wanted to guide that one, but didn't get the exact connection. A single comes there. 3 singles so far. You can see the curator. The ground man as well. Abdul Rahman is a hard-working person. He's doing his job very nice, and 2 ground man as well. And he's a really, we can say, honest man. He loves to do his job very nice. Batin Shah. Imran Mir. Oh, what a shot! That's a humongous one. Absolutely marvelous. Yeah, massive one once again. Imran Mir, as I mentioned, this man doesn't stop. He loves to go with a back shot. Picked that really nicely, really great. And he is completely uncontrolled. Having a lot of confidence to play that. Just 3 runs more. 2 runs, I think. 3 runs more to complete his remarkable century. Imran Mir, a mighty blow. That was straight as an arrow for really a big one. So still 2 deliveries to come. 168 on the boat. If he continues such like this, played it very well, misfeeling, and he will take a single. Yeah, played it carefully. He had to do that. That's because of just he selected one to go for a really careful shot. And he must do this kind of job to complete his century. Just 2 runs away. 169 for 2 and 12 overs and a phenomenal strike. Good batting. Rahmanullah Zadran is playing a very supportive role here. Already faced 11 balls for his 11 runs. Last ball of the 12th over. Full toss. Played it very well. Oh, it's a drive. No one is over there. Gets 4. Lovely with a style. بسته‌های اینترنتی So the hour comes to an end. Another very expensive over. Excellent drive. A fabulous one. The dignitaries, the very popular and very famous people are sitting here. Ray Samadze. The captains, the former captains, Nauroz Mangal. Coaching staff as well. But look at the back. One of my favorites. You know, Faruqi is there. And about Shafiqullah Shafaq. Shafiqullah Shafaq, one of the very great striker of the ball. So enjoying the match.
So Imran, 2 runs away, played it to the leg side. Is he going for the second one? Yes, yes, and that is the magnificent 100. Absolutely marvelous batting performance. Consumed only 41 balls for that one. Imran Mir raised his first ever century in KPL 2025, just in 41. Fantastic, a fabulous innings by this man. He doesn't stop, just go for lakhs to go for 6 and 4 runs. An outstanding. Flicked right from the top of his toes and misfielding there, and because of that misfielding he scored his 100. Yesterday when I met him, I told him that the other day you will score 100, and that comes true. The dream comes true for Imran Mir after scoring 2 big innings, 88 and 90. He scores 100 now with a marvelous strike rate. That was a good optimism from your side. Thank you. And a good prediction as well. Look at that 100 for Imran Mir. It's the third 100 in this tournament. Imran. Whoa, pull him! Got him out! The dangerous man is gone! And he has done a good job, Imran Mir. He has played a good role. And he will be encouraged by his team as well. He enjoyed every moment here. And this season, KPL 2025, the beauty of the cricket and the franchise cricket in Afghanistan. Lots of people, specifically youngsters, have been really enjoying the cricket here. They are exposing a great cricket. That was the wicket of Imran Mir, a very big one. Look at that, he wanted to go for a sweep shot after completing his 100. A marvelous batting performance, the third one in this tournament. Correction, the second was completed by Farman Safi yesterday. It was excellent batting performance. That's the highlight of the man. Throughout of his innings, he loved to play his shots. He goes for really big one, especially his favorite area to the leg side. He smashed a couple of the shots as well to the leg side. But his innings was composed of big ones and as well as great drives. And that's the wicket of this man. The big man is gone this time. Doesn't matter for this one. It's a good delivery, Kamal Khan. 2 wickets for this man. The 13th over is in progress, is out at 175 on the board. The That's projected amazing. score is 289. Will they be able to score that? And today the track is completely made for T20 format. Back-to-back go for the reverse, but is not successful. No need to go to play the improper cricketing shots. You need to play the proper cricketing shots. Rotate the strike. Ramanullah Zadran is a mighty hitter of the ball. Of course, you mentioned a great point, but specifically when you're facing first to delivery, you must be really careful to just go for single and double up the settling on the crease. You're gonna go to pick up 6 runs and high 4 as well. 3 dot balls to finish the 13th over. 175 on the board, but good news for Abaseen Defenders. Kwetsy звонат. Самия держа форкава, самия держа форкава. Depende de matar agora. Dede şerre çisay tarayı da kurali uri. Dede şerre.
Rahman Nawazadra. Waleed Khan. Yeah, I wanted to go for a score, but I think a little bit trouble. Oh, just doesn't matter. Just double his match here. Zadran wanted to go for a cheeky shot there. He played it well, but not a lot of force was behind that ball. Look at that. A Del scoop. But the fielder was there. Good fielding. Great effort in the deep. Kamal did a Kamal job. Incredible. Waleed exposing all of his 3 wickets. Played it to the offside for a single there. Coming back for the second one. Great running between the wicket. What about the running between the wicket by these two young lads? Yeah. As you see, these are two batters. They're having good fitness as well. It's showing us that we're going to go to run really quickly. They prove that they're great as a fitness and much needed to have a great running between the wickets. However, they're in a good stage. Walid Ryan is his first tour. That's his third over. He's taken the catch. A very simple one to Ryan. And a very good catch as well. So another dangerous man has shown the pavilion's path. Ball is back to the bowler. And a simple catch is taken really easy. Look at that one. Was in middle nicely. And finally the man is gone. This delivery was actually deserving to smash there towards the deep mid-wicket for really a big one. But actually he wanted to play over the top of the bowler, and that was the reason that he lost his wicket. Yeah, looks like he would like to go for a stylish in a time straight. But I think... As you mentioned earlier, you mentioned a very golden point. This is the exact time to go for the big shots. Don't rotate the strike, because you have a plenty of the runs on the board. And the more you go for the big shots, the more you score the runs for the side. 254 was the target. And Prisma Bandi Amir Star was about to chase that target. 3 runs shy at the end. Qasim, the captain of the side. He's very famous for his big shots. Kabul Knight Riders versus Abaseen Defenders. 179 on the board. Whack that out towards the long on for a single. It's really dangerous. The captain of the side, Qais Ahmed. Well, he's done a very good job. Just 5 runs is taken first wicket in for himself, and we're going to 4 for the team. Well, Adrian is fabulous throughout this innings. This time again, a very good delivery, attacking the body of the batter. Mr. Gullars, what do you think about Walid Ryan? Is he a regular bowler or a part-time bowler? He's a regular bowler, Walid Ryan, always taking a lot of the wickets there. Part-time bowler never actually bowls it at this stage of the game, you know. Whenever you are giving to the part-time bowlers and the batsman like Imran Mir is facing you, what will be the result of it? But if this man is a regular bowler, the question is here that why the captain is not giving chance to this man. He bowled the third over. This is his third over. This is graphics problem. Shirzad. As you mentioned the point that no one is going to give a chance to the part-timer. But I do remember in the ICC T20 World Cup 2016.
Now, 2016, just 9 years ago, the match was between India and West Indies. And that was a crucial. Almost the total will be 192. So it's better to talk about this match. 182 philosopher. 22 extras given so far. Talking about the part-time bowlers, part-times are always getting the wickets in ODIs, you know. I know about a number of the part-time bowlers. Nasser Jamal having a golden arm. Rahmat Shah from Afghanistan. Even the captain, you know, the golden boy. Hashmatullah Shahidi. But I think you forgot Nurul Ayubi. He was given the chance to bowl for the first time in the season. Also a regular, and he got 2 wickets. He's a part-timer. He's also a regular bowler. No, sometimes it happens. Sometimes it happens. Everyone was surprised, given chance to this man coming bowl was exactly really great. That is a very good shot. Out of the boundary for another magnificent 6. So Muhammad starts going for the big ones. Muhammad Amin. This time, Imran Mir has done a good job. Imran Mir is not in a strike, not a man. His friend, his partner is coming and doing the job really great, really perfect. Look at the wicketkeeper. He's trying to give a lot of confidence to the fielder. Muhammad Amin has already smashed a really big one in this over, and that was a very good shot. Down the leg side, the ball goes there to the fielder, Aman. So one another extra runs But I think taken. this is another good angle from the photography. It's the first time I see this. What about this, Mr. Glorious? It's a fantastic angle. That is really fabulous. Wonderful picturization, camera work. Straight to the fielder. Excellent effort. Absolutely a great effort to stop the boundary. That is a tight fielding. Another great aggressor. Once again, Baharli tried his best in a good effort. Down the leg side, wide again. Hula was the call. Do you know the exact meaning of hula? Hula? Yeah. Mean like through. Hit it. Yeah, hit it through. Through the ball, it means voila in Pashto language. Yes, and it's not hula, Glorious. It's wale, mean like through the ball, okay? Hit it. So, Kamal Khan. That's a great cricket. I'm really sure other fans, they are enjoying the match. Not just the fans, the dugout for the team. And someone who is liking the franchise cricket, T20. After the wicket of Imran, there is a lot of control in the runs. We have seen only a 6 of 19 balls. And this time, Qais Ahmed takes a single. Actually, the spinners did a very good job here. Not only preventing a lot of the runs, also stopped. Also got a few wickets. Kamal Khan has got 2 wickets there. Ball keeping low. End of the war, 195 for after a fantastic start for KKR. 15 was gone. Committee back changes. افغان بیسیم بختور په چاچونه د نهدو ډالرو ګټونکي شي هر اونۍ 3 ګټونکي هر یو ته 10,000 افغانۍ هر میاشت 3 ګټونکي هر یو ته 100,000 افغانۍ او په پای کې 2 ډالرو ګټونکي هر یو ته 15,000 افغانۍ خپل د افغان بیسیم سیم کارتونه د خپل برېښنايي پیژندپاڼې سره بیا راجستر کړئ په بختور په چاچونه کې ګډون وکړئ او د نغدو ډالرو ګټونکي شئ همدا نن د افغان بیسیم تر ټولو نږدې څانګې ته لاړ شئ او خپل سیم کارت راجستر کړئ چې بند نشي ګټونکو ته یوازې د 152 شمیرې له لارې خبر ورکول کیږي په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او ستره شبکه
بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه رحمت الله شیرزاد او ګل حارث. شپاړسم اور لپاره بیا هم ولید ریان راغلی انسایډ ایج او په ډیپ فاین لیګ باندې 4 منډې ترلاسه کیږي د قیس احمد له لوري ولید ریان په لومړي توپ. رحیمي تاسو هم ستړي مه شئ، شپه مو بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه. 199 منډې په سکور بورډ باندې دي په داسې حال کې چې لوبې 14مه ور ترسره کیږي. والد ریان تیر ډېر ښه اور یوازې 6 منډې پکې ورکړې. په دغه ور کې په لومړي بال باونډري ورکړه، صحیح میډل نشو. واډي شټانګوانه ډګر ساتونکي راځي، یو منډه جوړیږي. 200 منډې هم پوره کیږي دلته د KKR لوبډلې 200 فور KKR. عمران میر پاڼې د هېرېدلو نه ده، ډېره زیات عالي توپوهنه یې ترسره کړله او دا هم د ایوبي سپورټس کمپلیکس له بره نه انځور ډرون په واسطه باندې پرفیکټ یارکر. زبردست توپ اچونه، خو منډه پکې ضروري ترلاسه کوي. محمد امین اتو باندې 9 کړي، محمد امین او باندې 10 کړي، قیس احمد 12.9 او پراور. د سٹارټ نه 2.23 کې خو سپینر او مینس کې مډل کې ولید او باطن شاه او روهیت کنټرول وکړ د خپل لوبډلې لپاره. سټریټ اوه لا جواب بجلی قیس احمد. ډېر ښه شاټ او مخامخ 4 نورې منډې هم اضافه شوې د KKR لپاره. سیف ایریا کې دلته توپ نیونه اسانه نه ده ځکه فیلډران عموماً که لانګا باندې درېږي په ډیپ کې مخامخ نه نو ښه پیل دی دغه اور د KKR لپاره. هم له وړاندې 2 څلوريزې راغلي دي، 2 نور توپونه هم شته. لوبډل مشر دی قیس KKR لوبډلې. بیا هم غټ شاډه سا فیلډر شته په لانګاف باندې او دې سره وکټ. سلو بال یې وکړو، پورته برخه د بیټ لګېږي. روهیت جانجي کیچ ترلاسه کړو، والد ریان په خپل نوم باندې وکټ صف کړه دلته. غټه وکټ ځکه قیس مونږ لیدلی هغه په پای کې ډېر ښه لوبېږي، کولی شي په کمو توپونو ډېرې منډې وکړي. ولید ریان دغه وکټ سره باور سره ویلی چې ټوټل کې تبن 100 منډې به کمیږي. ډېر ښه ججمنټ وشو ډګر ساتونکي له لورې. روهیت جانزی دغسې کیچونه نیول اسانه نه، هغه ډېر ښه ججمنټ وکړو. 9 توپونو باندې 14 لوبډل مشر ځي ډریسنګ روم ته. نوی بیټر به راځي کریس ته د محمد امین سره. نوی بیټر راځي په لیګ سټمپ باندې، په میډل سټمپ باندې ګارډ غواړي د لوبسار نه. له وړاندې محمد ریاض ډېر ښه لګیا دی. امین تازه راغی کریس ته، ججمنټ ډېر عالي و او د سره بله وکټه 5مه وکټه 205 دي. سلو شارټ پچ ډېره ښه پای ولید ریان له لورې قسم لومړی 4 توپونو 10 منډې راغلې، خو وروستیو 2 توپونو باندې ښه بېرته راتګ وکړ. وکټ یې هم ترلاسه کړه، وروستي توپ منډه هم ترلاسه نه شوله. 4 اورونه دي. KKR په پوره معنا باندې ډېر ښه لوبولي. لومړني 14 اورونه پاتې 4 اورونو کې که چېرته د دوی چټک توپ اچوونکي ښه توپ اچونه کوي، کمې منډې ورکوي، نو 230 پورې هدف جوړیږي. نو دوی توپوهونکي بیا بیټنګ لاین اپ زیات دی او ښه پاور هیډران لري، کولی شي چې بیا یې ترلاسه کړي. ستونزمنه به دویم پاڼۍ هغه رقم نه کېږي لکه څنګه چې لومړی پاڼۍ کېږي، خو بیټنګ ورسره ډېر ښه دی.
دا به ظاهره شي چې سټارټ د دوی څنګه د هغې په پاور پلی کې 109 منډې ترلاسه کړې. دا هم بیټنګ کارډ عمران میر په سر کې دی. 23 کړې وې صابر 19 منډو پاڼې و رحمان الله زدران 25 ایکسټرا. روهت جانزي اور پاتې دی، د باطن شاه اور پاتې، امان کونړی اورونه لري. چا باندې اعتماد کې لوډر مشر شارټ پیچ ډیلیوري ډېر صحیح سکی. څومره زبردست توپ اچونه، ګوډ لین ایکسټرا پیس او ان سوینګ سره وکټ کیپر ته ورسېد. ډېر ښکلې توپ اچونه، ډېر ښه پایل روهت جانزي له لوري. اباسین ډیفینډر لپاره یو بدبختي دا وه چې یما عرب پسې یو لوبغاړی ورسره خو هغه بدبختانه انجري دی، دغه د ملا څه مشکل دی. نو که یما عرب شاید ډېر ښه ثابت شوی و د لوبډۍ لپاره. بلا شک غټه ځای ده. یما عرب یو ډېر ښه چټک توپ اچوونکی. دویم بال کې روهت ډېر ښکلی بال بیا هم منډه نه ترلاسه کېږي. همدغسې توپ اچونه په کار ده. وروستي اورونه دي، څومره چې منډې کمې راځي دوی توپ وهونکو ته به اسانېږي. د دوی توپ وهونکو هر وخت کار کړی دی. اباسین ډیفینډر توپ اچونه ښه نه ده شوې په ټول ټورنمنټ کې، په ټول لیګ کې دوی لپاره. او دلته روهت جانزي راتګ، د ولید راتګ، کمال راتګ دوی لپاره لږ سهیلي وربخلي دي په توپ اچونه کې. سید شهزاد قیمتي و، محمود الله همکار په لومړۍ سیالۍ کې قیمتي و، دوهم کې ډېر ښه و. او کمال خان په ټولو سیالیو کې ډېر عالي، ډېر په زړه پورې. دلته روهت جانزي لګیا دی، انرژي سره توپ اچونه کوي. چانس ورکړل کېږي د بهادر نیازي له لوري. 4 توپونو باندې 3 توپونو باندې هیڅ منډه نشته. یو زبردسته ښه بیرته راتګ د اباسین ډیفینډر سید هغه رب لوبډلې توپ اچوونکو تېرو 2-3 اورونو کې واقعا هم ډېر په زړه پورې توپ اچونه کړې، خاص کر دغه اوور کې روهت چې په 3 هیڅ منډه نه ده ورکړې. زه داسې فکر کوم چې په سر کې ولې په روهت باندې توپ اچونه نه شوه، ولې په ولید باندې ونه شوه. دلته شپږ راغلل په سر کې امان 2 اوور کې 43 منډې ورکړې دي چې داسې سټارټ یې ورکړ کې آر ده چې هغه کې تقریبا 4 کې 3 نه وي، ډېر ایکسټرا منډې پکې وي. بیټران دغه پیس څخه ګټه واخیسته، جینو ولګېدل او ډېر ښه شاټونه عمران ووهل. عمران ډېر ښه میډل کو، هغه دې تر څنګ هغه 2 پنجې پرېښودې چې 10 د اضافي راغللې، ایکسټرا یې پرېښودل. نو هماغه څه و چې سر کې دوی راایسار شول. که سر کې زما په فکر روهت جانزي، ولید ریان یا باطن شاه عبدالرحیم چې توپ اچونه کړې وه شاید داسې به نو. خو په ټوله کې د کې آر لپاره چې د صابر حنیف او د عمران میر کومه پاڼۍ ده، خصوصا د عمران میر هغه د هېرولو نه ده. کیچ ډراپ کېږي فکر کوم، خوښ نه دی روهت جهانزی. څومره زبردسته توپ اچونه، څومره ستاینه کېږي د روهت جانزي. لا به هم کمه وي. دغه ځوان کوای چې ټک توپ اچوونکو کې همدغه روهت ډېره ښه توپ اچونه کړې دي. وروسته باطن شاه هم ښه توپ اچونه کړې وې. وکټ اکس خو هغوی د وبرتله منډې لږ څه زیاتې ورکړي دي. د تقریبا په 19 توپونو 40 منډې ورکړي. وکټ نشته خو اکانومي ډېر عالي ده. په دغه اوور کې یوازې 6 منډې راغلي، هم چې بهر بال یې وکړه ډېره ښه سپېړه ورکړل شوه د امین له لورې. د ټایمینګ سره ټایم کېږي خو هلته ډګر ساتونکي حسن ساخیل شته، ډېر کامیابه ورویلو شو. یوازې 2 منډې پکې راغللې. یو د پاتې دی، یو د روهت. فکر کوم چارای د لاندې چارای بوتخاک هم داسې معلومیږي. او هوټلونه دي، خوراکونه پخېږي او سخت وږي هم یو. یار کرلین کې ښه توپ اچونه ویلی شو. کمال خان فیلډر په ډیپ باندې یوازې 1 منډه. وروستي 3 اورونو کې ښه کم بیک شوی. بالکل ښه راتګ یې بېرته کړی په سیالۍ کې. اباسین ډیفینډرز د هغه عرب لوبډلې خو ریکوایر به د سر نه 12 نه پورته دی. لا هم اورونه شته، شاید 14 ته هم لاړ شي. دا به ستونزمنه وي. فیلډر شته، هڅه کوي، وفي ولا تر خیل نه توانېږي. 4 منډې بیک آف د لین تو ډېر ښه میډل کړ دلته محمد امین، او بالاخره 4 منډې پرې باندې ترلاسه کړلې. ډیپ مډ وکټ کې وفي الله تر خیل لږ څه وایډ ولري، هڅه وکوله خو بریالی نه و. ډېر تیز توپ چټکو بونس سره. دا هم وی آی پی باکس
اباسین ډیفنډر لوبډلې مالک صداق عرب هم شته، رئیس احمدزی یار کلین ته راتګ دی. توپ اچونه ښه ده، 2 منډو غږ دی خو نه غواړي، یوازې 1 منډه باندې بسنه وکړله. دریو توپونو باندې شپږ راغلي دي. څلورمه اوور دی د ولید هم په ټوله کې 1 وکټ ترلاسه کړې ده. 15 نور توپونه پاتې دي او که وایو دواړو لوبډلو لپاره ډیر زیات مهم دي، خاص کر صداق عرب لوبډلې لپاره که چېرته دوی کمې منډې ورکوي پاتې توپونو باندې نو ممکن ټوټل ډیر لوړ نشي. بیا هم یار کرلین کې دې تورنو کې دغه څه توپ اچونه پکار ده. ډیر ښه لګیا دی ولید ریان. بیټران دغه کوشش کوي چې غټ هیټ ته بال عمومي، اما توپ اچونه ډیره عالی ده. ظاهر خان، ملی ستوری، فاروقي صاحب، ایوبي صاحب هلته په وی آئی پی باکس کې نور مېلمنو سره. فاروقي صاحب، ظاهر خان، ایوبي صاحب د لیګ مشر او نور مېلمانه. دې خواته بیا د ملي لوبډلې ستوری شفیق هم ښکاري، شفیق الله. یار کرلین کې ډېره په زړه پورې توپ اچونه، ډېر عالي توپ اچونه. څلوریزې وروسته ولید ریان ډیر زیات په زړه پورې، ډیر ښه بیرته راتګ او دا هم نور ځانګړي میلمانه. وروستی توپ ولید ریان بهر ځي، ډېره ښه توپ اچونه، ښه ډېر ښه اورو. صدور اوری پای ته ورسول، 10 اکانومۍ سره 40 منډې ورکړې او 2 وکټې یې ترلاسه کړلې. 18 وروسته 220. تاسې وګورئ دواړو برخو کې میلمانه شتون لري. شیرخان هم شتون لري هلته په ځانګړي میلمنو کې. روهیت جانزی تشویش دا دی چې وروستی اور په چا باندې کې روهیت راغلی یو ځل بیا د 19 اور پیل لپاره. آوټ سایډ ایج بال مزل کوي 4 منډو لپاره. قسمت او بخت او تخت ټول د KKR سره ډیر ښه بال وی روهیت جانزی له لوري. ټاپ ایج په نتیجه کې 4 منډې بهاینډ د وکټ کیپر. قسمت یاري نه کوي، روهیت سره ډیر ښه بال و. بالکل په ښه بال باندې کله کله منډې راځي، کله کله په خراب بال باندې وکټ هم راځي. کرکټ حصه ده. 25 ایکسټرا په سر شپږ اورونو کې 200 ایکسټرا ورکړو او اوس بېرته ښه واپسې ورته ویلی شو، خو بیا هم په ټوله کې 40 ډېر لوړې منډې دي. فیلډ کې تغیرات. تړمین لږ ډیپ ته ځي. یار کرلین کې راتګ فیلډر شته سمی الله شینواري. لوبډل مشر خپله په باونډري باندې ولاړ دی، هغه خپله مکمله خواري کوي. شپاړسو باندې 13 کړي دي. محمد ریاض په 7 باندې 11 کړي. محمد امین درېیم توپ پیډون نه راغستی دی. مډ وکټ باندې 2 منډو غږ دی، نه غواړي 2 کېدل خو یې نه کړل. موقع وه دلته او فرصت و چې باید 2 ترلاسه کړي. ښکلې توپ اچونه څلوریزې وروسته د روهیت جانزي له لوري څومره ستاینه کېږي بیا به هم کمی. په ټوله کې وروستیو 4-5 اورونو کې دوی ډېره زبردسته توپ اچونه کړې چټکو توپ اچوونکو. شاټ شپږیزه سلاټ کې نشي کولی روهیت جانزی. محمد ریاض یا محمد امین ته بیټ په خوله کې او هلته ډېر ښه ولوباوه. محمد امین د 6 منډو لپاره تکرار وینو او دغه منډې ضرور قیمتي منډې دي.
ځکه توپونه ډیر کم پاتې دي او که باونډري راځي طبعا هلته به ټوټل زیاتېږي. یارکر لین کی واپسی دا واپسی ډیره پس د پورې دا 2 منډو غږ دی. مس فیلډینګ وفي الله ترخیل ون اف د بیسټ فیلډر. 2 نورې منډې هم تر سره شوې. غټ اوور دی. 14 منډې 15 توپونو باندې راغلي دي. دغه وخت کې هیڅوک بخښنه نه کوي ځکه وروستي ورونه دي او کوشش دا یې چې منډې ترلاسه شي. نو تر دې دمه بریالي هم دي. وروستی بال به کېږي د شلم او 240 وړاندې په سکوربورډ باندې دي. شارټ پیچ ډیلیوري بونډ سره او پای ډېره ښه وه. روهت جانزي هم تقریبا 100 اورونو کې 9 منډې ورکړې. وکټ نشته که څه هم د ده په نوم. ګل حارث او نجیب الله سالار ځای په سکرین باندې دي. څه معلومیږي داسې ښکاري چې لوبډل مشر په خپله راځي تو بچونې د وروستي ور لپاره. امان باندې اعتماد ونه کړو. هغه په 2 کې 8 ورکړي. بل اپشن نه لري. مجبوره دی په خپله راشي تو بچونې لپاره. د دې پراپر تو بچونکو خصوصا فاست بولرانو که سعید شیرزاد نوم اخلو که امان کونړي نوم اخلو ښه تو بچونې ونه کړه د خپل لوبډلې په ګټه باندې. محمد الله یو میچ ډېر ښه وکړو. یو کې لږ څه قیمتي و. دویمه سیالۍ هم تقریبا ډېره ښه وه د محمود الله همکار او نن هم امان قیمتي ثابت شوی. نوي ځوانانو ته چانس ورکړل. روهت ته و ولید ته ښه وځېدل. دا لږ څه خطرناکه پرېکړه ده. کیچ آوټ که ډراپ په بخښنې طارق ستانکزی نه دی توانېدلی چې کیچ ترلاسه کړي. وروستی اوور دی او خطر زنګ دی. ضرور ریاض په سټرایک دی. هغه چې موږ څومره لیدلی سوکتو بچونکو خلاف ډېر ښه لوبېږي. فکر کوم طارق ګوته خوږ شوله. ډاکټر یا فیزیو هم ډېر په چټکۍ ځان رسوي. کیچ ترلاسه نه شو. لومړی سر کې ما داسې فکر کوم چې هغه کیچ ترلاسه کړی دی خو داسې نه ده. فیزیو راغلی لوبغالي ته. افتخار احمد سادات سلوریزه په لومړي بال باندې او وروستي اور د سپینر راتګ او بیا دغه وکټو باندې یو دلچسپه پرېکړه ده. امان کار څنګه وکړ. لومړی 2 اورونو کې ډېرې منډې ورکړلې خو دغه لوبډلې پراپر توپ اچوونکی و. او زما په اند که چېرته وروستي اور لپاره بیا په امان باندې اعتماد شوی ممکن دوهم سپیل کې ښه توپ اچونه کړی. خو بهرحال لوبډل مشر هغه له موږ ښه پوهېږي په خپله راغلی دی. امان ډېر ښه بولر دی. پیس ورسره شته خو لاین او لین باندې کنټرول نه لري. سوینګ هم هغه د هغې ډېر ښه کېږي. کله چې یو فاست بولر 140 پلس کې سوینګ کوي د هغې لوبول اسانه نه وي خو په دې شرط چې لاین او لین جوړي. داسې نه چې کله مثلا یو ځای کې بولینګ کله بل ځای کې بولینګ دا ستونزمن. دویم توپ ډېر عالي و د سمې شینواري. درېیم توپ باندې بیا هم لوبونه ده. 2 فیلډران هڅه کوي شاید رسېدګي ونه شي. سالوریزه ښه توپ اچونه شینواري له لوري خو ګلي پوینټ کې 4 نورې منډې بیګور پوینټ ته ورسېد. دغه بال ایجو او بالاخره دوهمه سلوریزه په دغه اوور کې د سمیع الله شینواري پر وړاندې ترلاسه کېږي. هغه بهر بال هم دې لپاره کوي چې بیټر کټ ته لاړ شي. پوهېږي که چېرته نږدې وکړم یا سټارټ کې وکړم شپږو ته به بیټر ځي. مخکې راوځي فیلډر شته. بال په هوا کې دی. توانېږي او که نه اسانه کیچ ډراپ. ججمنټ ډېر ښه نه و د امان کونړي. وروستي توپونه دي او یو توپ البته 2 توپونه نور پاتې دي. که کیچ ترلاسه شوی آیا 2.5 کېږي 2 توپونه ومنډې له سر نه به 14 شاوخوا دی یا له 14 شاوخوا ریکوایر وي. 2.5 کېږي 12 به ریکوایر وي. دلته موقع وه هغه سره صحیح نه دی مډل شوی. فیلډر شته وفي الله ترخیل هم کیچ ډراپ کوي. هغه پوره هڅه وکړه ډایو سره راغی. نشو ویلی دې ته چې کیچ ډراپ کوي. ډېر زیات لرې نه راغی. ډایو سره ایفرټ ډېر زیات په زړه پورې. اوهو نه منونکی و که چېرته دغه کیچ ترلاسه کړی وی. آوټسټینډینګ دغه وظیفه ډېره عالي ده. کله چې بال ستا په باډي باندې ټچ شو کیچ تا پسې کاونټ شو. که ته ډېر لرې نه راځي او که نږدې نه راځي کیچ کاونټ شو. وفي هڅه وکړه. هڅه یې ډېره زیاته عالي وه.
دا چې بریالی نه شو هغه جلا خبره ده او وروستی بال به ترسره کېږي. د سیمې په 15 توپونو 11 منډې راغلي دي. 15 منډې 6 او که 4 مخکې راځي. بیا هم نه دی مډل شوی، فیلډر شته، کیچ پسې رانغی، باونډري سیف کول غواړي، 2 منډې جوړېږي او دې سره 248 منډو هدف ښه ورو ځکه 14 منډې پکې راغللې، ډېر ښه هم نه و، خو داسې 2-3 کیچونه هم ترلاسه نه شو او دا هم د کیمرو تر شا هغه څوک چې تاسو ته ډېر ښه انځور وړاندې کوي زموږ د پروډکشن ملګرو څخه یو ټارګېټ 248 سهار 253 په دغه ویکټ شوي، خو عمران میر او صابر حنیف چې دوی د کوم سټارټ واخیست موږ داسې انګېرنې کول چې ممکن 300 پورې منډې وشي. وروستي 6 واورونه بالکل اباسین ډیفینډرز د هغه عرب لوبډلې توپ اچوونکو خوندوره او ښکلې توپ اچونه وکوله. بالکل ډاټ سره ویلی شو 40 پورې منډې ټوټل کمې شوې وروستیو ښه اورونو له وجې. البته که ووایو ټول توپ اچوونکي توپ وهونکي عمران میر نشي جوړېدلی، ټول صابر حنیف نشي جوړېدلی، د هر چا هغه خپل نیچرل فرق کوي. نو چې تر کومه هغې ولاړ وی اوټ شوی نه وی 300 ممکن و 300 310 هم کېدل، خو که چېرته ولاړ وی دا چې سوځېږي قیس بیټنګ فرق کوي، د محمد امین فرق کوي، د رحمان الله زدران فرق کوي، خصوصا عمران میر مین کریکټر هغه څه و چې هغه سل وکړه، که هغه مخکې دوی سوځولی شاید 180 هم شوی وی. دا اکانومي ده. 2 ولید 4 2 وکټې، 1 طارق سانګزی هم ډېر قیمتي دی، 4 9 روهید جانزی 4 1 وکټه، باطن شاه کمال آوټسټینډینګ دی 4 2 وکټې، یو ورکې 14 شینواري 25 ایکسټرا او توپونه ته درویش د صابر او محمد امین په نوم دي. سل کړي عمران 28 منډو غټه پاڼې و د محمد ریاض. هایلایټس ګورو د لومړۍ پاڼۍ. دا هم د عمران میر او صابر حنیف ډېر ښه پایل د ولید ریان او امان کونړي پر وړاندې څومره ستاینه کېږي بیا به هم کمه وي. ډېر ښه شاټ و، بیکورډ پوینټ کې 4 منډې صابر له بیټ څخه ډاون د ویکټ شو. عمران ان سایډ په نتیجه کې 4 امان کونړي پر وړاندې ډېره ښه شپږیزه وه د عمران میر له لورې، دا هم په میډ ویکټ باندې بله شپږیزه وه، دا هم وایډ او 4 وه، 5 مفته منډې وې. ورپسې یو بل ډېر ښه شاټ و عمران میر له لورې شپږیزه، او دا بیا د طارق هغه ور و چې 20 ډیر په لیدلو ارزي. سلاټ کې او دلته هم کور ډرایو رحمان الله زدران له لورې 4 منډې او دا هغه د سلیزې شیبې دي د عمران میر، او دلته بیا کلین زماب د کمال په توپ اچونه کې بولډ آوټ شو.
او دا هم د رحمان الله زدران وکټ وه، البته شپږیزه وه. دا د قیس احمد دغه زړه پورې شاټ چې څلوري ځای ترلاسه کړه، او دلته بیا قیس خپله وکټ له لاسه ورکړله. په لانګ آف کې یو ډېر ښه کیچ روهیت جانوي واخیسته، او دا هم یوه ډېره ښه شپږیزه وه د ریاض له لورې روهیت جانوي پر وړاندې. دا هم ښه شاټ و، میډ وکټ باندې 4 منډې د روهیت په اوور کې. 248 هدف دی. موږ هم لنډ ځنډ اخلو، له ځنډ وروسته ایمل شیرزاد زموږ ملګری همکار هغه به هغه چا سره ښه راغلاست، ستړي مه شئ، په خیر راغلی. نن د KKR لوبډلې بیا هم یو ستر هدف د خپل سیال لوبډلې په وړاندې کېښودلو. واقعا نن ورځ یو ډېره جالبه ورځ ده. په تېره لوبه کې 254 او په دې لوبه کې 248 منډې هدف د KKR لوبډلې لخوا ټاکل کېږي. KKR نن ټاس ګټل څخه وروسته د بیټینګ فیصله وکړله او په خپل د بیټینګ برنامه کې ډېر زیات پیاوړي ظاهر شوله. عمران میر نن سلیزه وهله، مخکښ لوبغاړی دی په سږ کال پړاو کې، او نور به هم مخکې ځي. او عمران میر ته دغه سلیزې مبارک وه. عمران مننه، ژوندی اوسې کور ودان. عمران نن څنګه ورځ وه ستاسو لپاره؟ اگر چې لوبه مهمه لوبه هم وه، خو نن تاسو ډېر ډاډه ولوبېدلې. څه و په پیچ کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول چې وکټ ته ما لاړو نو په هغه د مخکې میچ نه مخکې نو ما کېسته ویل ما وکټ کې چانس که تاسو کوټو بیټینګ به کوو، وایي صحیح ده. هماغه وخت ما وکټ کې چانس ته باران چې اټیکینګ کې کټ به کوو، پارټنر ته مې ویلې چې اټیکینګ کې کټ به کوو نو موږ به کامیاب اوسو. مطلب بالر باندې اټیک کوو، هغوی به خامخا لوز بال هم کوي او پریشر لاندې هم راځي. هماغه وجه چې دوی پریشر لاندې هم راغله او موږ نن ظلم ماشاءالله اوس. د عمران میر په وجود کې داسې څه خاص دی چې هره لوبه کې ښه ځلېدلی شي؟ کانفیډنس په ځان لرل، پلیر باید ځان باندې کانفیډنس ولري. په ځان باندې کانفیډنس ان شاء الله چې هر کولی شم هر میچ کې وکړم. قسمت چې نه کېږي خو په ځان مې ډېر زیات باور وي چې زه منو په ځان باور ان شاء الله ته به کوې. بالر رئیس نظر ته نه راځي. په ځان مې کانفیډنس بالر نه اخېست. دا مطلب نن په 11 بالونو لومړی نیمه سلیزه څومره سخت کار وي، دا یو ریکارډ شو په KPL کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لاول ځل ما خو څه وکت په 11 بال چا نه وویلې او ما ویل دا به زه جوړوم. په ځان باور تیزه 50 به زه کومه سنچري ته مې اراده ده ان شاء الله که الله وکړي چېرته
نو دا ریکارډ زه جوړوم په خیر ان شاء الله. موږ در باندې ویاړو وروره. د افغانستان د کرکټ ښکلا یې، د افغانستان د خلکو هیلې ځوان د مخ تګ لپاره ډېر نور چانسونه هم لري او ان شاء الله چې د نړۍ په سطحه یو ښه لوبغاړی اوسئ. ژوندی اوسئ، کور ودان بریالی اوسئ. عمران میر نن د خپل لوبډلې لپاره سیلي ترسره کړه، خو اخواته بیا هم ډېره پیاوړې لوبډلې ده. باطنشاه عبدالرحیمزی د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی دی، په شپږیزه کې پاتې شوی دی، په KPL کې پاتې شوی دی. ډېر یو اوږد تاریخ د کرکټ لري. باطنشاه ستړي مه شئ، په خیر راغلی. او واقعا چې تاسو عمر هم اگر چې د کرکټ په عمر مو ډېر زیات تیر شو، په کرکټ کې د ډېر وخت راهیسې کرکټ کوئ، خو همداسې ځوان پاتې، تازه پاتې، هېڅ تغییر مو نه دی کړی. اول خو سلام شیرزاد صاحب تاسو ته او ټولو ملګرو ته. د رښتیا هم د کرکټ سره خپل فټنس وساتئ، مینټین وساتئ او خپل ډیلی اکټیویټي نشئ نه وکړي. نو زما په نظر باندې هغه د عمر تقاضا که بیا لږ ډېر د عمر هم زیاتېږي، لږ نږدې کړي، لږ نږدې کړي، خو بیا هم تاسو به ینګ پاتې کېدلی سئ. او زه ډیلی خپل کرکټ کوم، چون لږ کرکټ نه لږ نن سبا لږ ډېر لرې یم، خو بیا هم خپل هغه ډیلی اکټیویټیانې او شیانې زه کوم. زه همداسې تازه اوسئ، موږ خوشحالېږو چې تاسو ګورو. باطنشاه نن یو ستر هدف ته سیال لوبډله ورسېدله. آیا کوم علتونه و چې دوی اساس په وړاندې د یو ستر هدف ته رسېږي؟ ګوره شیرزاد صاحب که تاسو وګورئ دلته ویکټې فلایټ ویکټې دي، دې نه مخکې میچ که تاسو وګورئ 253 رنزونه وسو، هغې بېرته ورپسې 249 رنزونه وکړل. نو مطلب مې دا ده چې یعنې دلته چیسېبل دي، 250 رنزونه چیسېبل دي، باونډري وړه کوي، دا بالونه که چېرته واوړي ګراونډ نه نوی بال راځي، ویکټه ډېره زیاته سیده ده، نن سبا بیټونه هم ډېر زیات ښه دي. نو دغه ټول شي نه مسایل که سړی را ټول کړي، نو 250 رنزونه دلته چیسېبل دي. البته په شروع کې تا ښه سټارټ واخلي او تا سره بیټینګ لاین اپ کې یو پارټنرشپونه وسي، بیا به چیسېبل دي. دلته نن څه ډول بیټینګ باید مدیریت شي د دې هدف ته د رسېدو لپاره؟ تر ټولو مهم خو تا ته پاور پلی ده. پاور پلی چې دا مطلب ته پاور پلی نه پوره اعظمي استفاده وکړي. هغوی که تاسو ګورئ د هغوی په 4 اورو کې 90 رنزونه وکړه. اټلیسټ موږ پاور پلی شپږ اورونو کې 80 رنزونه وکړو. نو ما په نظر باندې دغه رنزونه چیسېبل دي او موږ په خپل ټیم کې دغه ظرفیت هم ګورو، دغه ایبیلیټي هم دی موږ په لوبغاړو کې سته، نو دوی چیس کولی شي. نن ستاسو لوبډلې لپاره کوم لوبغاړي مین لوبغاړي ستاسو په نظر باندې چې لکه عمران میر غوندې یو ښه رول ولوبوي؟ ګوره شیرزاد صاحب تاسو کې موږ لوبډله کې وګورئ، حسن دا یو بریلیانټ پرفارمنس په اول اننګز کې وکړه، د وفي دا نو ډاوټ چې تاسو شپږیزه کې هم لیدلی او دلته هم ښه لګیا ده. جلاد بهترین کرکټ کوي، بهار ده ورسره سمی ده. نو د موږ کافي ډېر اوږد لاین اپ ده د بیټینګ. نو موږ دغه ایبیلیټي ځان کې لرو، خو صرف په شروع شپږ اورونو نه اوله کې استفاده پکار ده او موږ بیا نور مینیج کولی سو انشاءالله. ستاسو سره د بیټینګ داسې ستر نومونه شته دی، داسې لوبغاړي شته دی، حسن ساحل که وچلېږي، نن که جلات وچلېږي، ابراهیم، دا ټول هغه لوبغاړي دي چې بیا دا هدف ورته اسانه دی. خو موږ هیله لرو چې ښه لوبه ښه فایټ ترسره شي. مهمه دا چې هر لوبغاړی د خپل کارکردګي وښیي. نو انشاءالله وکټې په کتو سره صرف د ښه بال ریسپیکټ کول دي، نور انشاءالله دغه رنزونه به انشاءالله اند اف د میچ زه دغه کانفیډنس په خپله لوبډله لرم چې یاره دا به چیس کړي انشاءالله. بریا درته غواړو وروره، بریا درته ډېره زیاته مننه. سلامت اوسئ. د دواړو لوبډلو د بیټینګ اړخ د بالینګ اړخ سره نشو مقایسه کولی. په ټولیزه توګه باندې ویلی شو چې یو ښه فایټ، یو ښکلې ننداره، یو ښکلې لوبه ترسره شي. یو ښه هدف 248 منډې او د 248 منډو لپاره کومه ستراتیژي، کوم برنامه د اباسین ډیفینډرز لوبډله ترسره کوي او کوم برنامه باندې عمل کوي، دا به هم په دویم پړاو کې معلومه شي. یو لنډه دمه، د دمې وروسته مستقیما د لوبې ډګر ته ورځو.
So it's going to be a long night if they're going to stay and play all the possible 20 overs. Today, Aftab is not playing, so Ibrahim Sharif is there and Sami Sarmas, the two seamers. It's a great weather here in Kabul. So the drone camera work is very good. And you can see the batter Hassan Isakhel. It's much needed that he can get runs for the team right at the start. So now, today is a lucky night that there is no wind blowing, not that difficult for the batting side to chase it down, but it's a scoreboard pressure. Jalad Khan, not a big man, but he can smash the ball well. So, in the com box, I'm joined by Mr. Gularis. Welcome. Thank you very much, Najib Salarze. Najibullah Salarze. So, a very big target, 247. And you know, at the first match there was 253, almost going to chase that one. But again now Jalad is sent as an opera to take a quick start. Hassan goes for a big one, absolutely a gorgeous shot for a maximum, almost going to hit the audience there. And what a start that has been going on the onside. Jalad Khan is seen for the mission. First ball he went for a glorious Pagiza. The wicket-keeper batsman wearing the jersey number 18 has already scored a lot of runs for the side. Very poor line, and he was smashed for really a big one. Rightly called that the spectators were just going to save themselves, and the ball bounced and went behind the boundary line or out of the ground. Ibrahim is a very good bowler, you know. He knows the art of coming back, and he knows the art of getting wickets in these situations. Abaseen Defenders need 248 more, and that was a very good delivery, hitting the body of the batter. An in swinger. So the batter is not feeling well here. He's feeling some pain in his body. The ball is hard and new. It skids through. Yes. You know, required run rate is exactly 13 runs per over. Is it possible? Sometimes it's possible. If we speak and if we talk about the first match, you have seen that they were only 3 runs shy. In there, somebody is under the ball, right in the park, but it's a 6. The second one in this over. Short pitch delivery, held the edge in the ball lanes right behind the boundary line for another Spagiza. Great description, Najib Salarze. This is the dugout. Evening match and everybody is enjoying the batting from Jalad so far. 2 deliveries and 2 biggies. Oh, what a shot! Absolutely a great one. It's a biggie. Slower delivery, picks it up nicely, sails over the top of long on. Let's have a look. Full pace of the bat. Like a night queen, the ball is moving outside of the ground. Full swing of the bat towards the leg side there for the maximum. Now Ibrahim Sharifi is in deep trouble. Dealing on only maximums, nothing else. So he has got 100% his runs of Spagizas. T20 cricket has got his own taste, and this is why the bowlers, they couldn't find out the exact. The ball is in there, chance. Somebody is under it and he takes the catch. Jalad is back.
Now this time the ball went straight. It became a skyer, and the fielder did a terrific job under the lights. Never easy, swinging under the lights, and grabbed that comfortable at the end. Not sensible cricket by Jalad. He has already smashed 3 sixes in this over. There was no need to go for the fourth one. You need to retake the strike, but the end, that was a very good catch in the dark sky of Kabul. So the first blow, KKR again on the top. I already told you that he has the art of coming back. He was smashed for 3 really big sixes, but that was a very good delivery. He brought that ball into the batter, and the batter erected that one in the air, and a good catch was taken. Bahar Ali Shinwari, another great striker and assaulter, is there. Now Hassan and Bahar need to take the responsibility and build a partnership, but not the slowest one. They need to go hard. If you want to chase it down, you need to go same like in the first few deliveries, but not losing wickets. There he goes. Will this be the fourth? And it's the fourth one in this over. What a shot started off with Ashpagiza opening his account. A straight shot, straight as an arrow for the maximum result. And to finish the first over, 24 with the help of 4 sixes, including the wicket of Jalal Khan. Now that was the last one from the bat of Bahar Ali Shinwari facing his first. The ball is landing all over the boundary line. There is a puff of dust after the ball is bouncing. So it's a clear signal for the umpires who's been introduced. Muhammad Logari, the man who got the catch, I think he was a person. Now like it's a boundary check again and again. There's a puff of dust. Golaris. So now it's declared Ashpagiza after a few minutes. That was a very good decision at then. Muhammad Logari is introduced. The wicket taker. Can he get the wicket of Hassan Isa Khair? Hassan is very well known here for his brilliant hitting. And the ball is going towards the corner for the first boundary from his bat. And that was the first delivery that he faced. Followed the batter, and that Hassan got a boundary. So all the openers, batters, they started their account with boundaries. Jalat in Bahar Ali with Pagizas and Hassan with Atsaluriza. 98 was the runs that they scored in the power play, and definitely Hassan is looking to score more runs than that. If they want to chase that mammoth target of 248. Somebody is cracking the crackers before the match is finished. Beautifully played again, but this time he finds out the fielder in the deep, Muhammad Riaz. The start is not a bad one, but if you see the target on the board is too high. It's a massive one during the night. The chase is quite difficult here. So some of the firework outside the ground, good camera work. Yes, great camera work. And this is the man. Oh, ho, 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 ho. A few bounces there, but a great effort in the deep. For a while, I thought that he is going for another big one. You're right. The ball was erected. It was a skyer. Otherwise, could have been out of the ground. Because of that wind, actually, he played that shot against that wind. And this is the reason the ball doesn't travel for really a big distance. Great camera work. Thanks, ATN.
Great effort as well. Yeah, good commitment shown by the fielder, pushing the ball back into the ground. So both the batters are aggressive. They are going to deal on boundaries, nothing else. They are going to utilize the power play well. Here he goes and connects it. Over the top. One bounce, I think, crosses the boundary line. There is another check of a boundary. Yes, this is the third time that the umpire is going to check the boundaries. Not that much happy. Look at that shot by Bahar Ali Shinwari. No mercy has shown so far. And this is 6. Not any puff of the dust there. Yeah, this time not they touching the sponge even. So when it hits the grass, you cannot find any dust flying from the ground. Sometimes going to be a mini explosion. So still it's not yet confirmed that's what was the signal. So still they're going to check the boundary. Galaris, where is the ball landing? Let's have a look. Behind the sponge, I think. Here comes. But here it's not sighted. You are the experts of actually giving these kind of the decisions. What's your decision? When it was landing, the camera was not sighting that clearly. So look at it. It's a little blurred. It's blurred, but here... It looks like over the roof. Or no, inside. Because the first bounce... Was it inside or it was over? No, but inside. The 4 is given at the end. 4 is given? Yes. So I thought at first I said it is the boundary. No, Bahar Ali. And that was a very good delivery. Great comeback by Muhammad Lalugari. 11 runs conceded so far. 35 on the board. Still a ball to come. The current run rate is 19.09. But at this stage, they were having the bowling side. They were having 22 in a round. And there he goes. There he connects it. The fielder is just jumping. Nothing comes to his hand. And the ball has found some wings. Flies over the top. This time he played that shot against the tide. And the ball goes for really a big one. Outstanding shot. کانتیننتال کاخ سلطنتی افغانستان. Now 2 expensive overs, 41 of the first 2. Dealing in 6s in boundaries. Bahar Ali's fate is only one thing. You love to go for the big ones. Enjoying the game. These guys are wrapping themselves because of that cold weather. Now it's quite cold here. So today is a little better to compare with the first few days and first nights. Now look at change in bowling. Samir Sarmas is introduced from the media box. But what about those two boys that they are covering actually the blanket? A red one. They came to sleep here all night. The whole night they are because going the to match is going to be a long one. Sure. 247 is the target. Hassan wanted to go to cut it over the top of point this time. Now look at the difference between runs and ball. Exact 100. It's too much. But still, as for Hassan and Bahar Ali Shinwari is there, this target will be not a very big one for them because these two guys are a great hitter of the ball, a power hitter. But one thing you should keep in mind, it's a higher calculated risk shots that they're playing today. Yes, they need. So if they lose a wicket, so what would you think? That will not come. If they lose a wicket, definitely a few other great players are there in their side. That's it. Chance. One bounce to Imran B, the Centurion. The ball is just coming in, dropping short of him. So these are the under 19 players. Uzair, one of the very good hitter of the ball, is also sitting in the audience. Oh, yes.
Very cute babies. Future of Afghanistan. Not babies, children. Yeah, children are sitting here and wrapping up themselves with some kinds of blankets. So everybody needs, especially should have green tea in jaggery, in peanuts. Another one. Good shot. Hooked that one this time and connected. Yeah, it was a perfect shot. He shuffles a lot, made a lot of room and played that shot to the fine leg there, and the ball goes for a boundary. Now wanted to go for a big one. His intention is quite clear. Whenever somebody is coming, he intends to go for the big shots. So now if you see once again they're scoring the quickest run, but still it's very difficult for them. Talking about the under 19 players, the captain of the side is also there, and they're hiding their faces. No, babies. You go, buddies. You are the proud of Afghanistan. There he goes for another one bounce. Deep leg fielder could not stop that one. It should have been stopped with that boundary they're reaching to 50. The quickest time in a short cameo here. Yeah, and let me tell you something. Before this outstanding scoring rate, Knight Riders scored their 50 of 2.3 balls. And now they scored their 50 of 2.4 deliveries. Less than one ball? Less than one ball. One ball less than that. Yes. Okay, I mean the comparison, the race is going same. Yes. And from here on, the game is just hanging balancedly. But they haven't lost any wicket. Ooh, they lost a wicket. KKR lost not a wicket there. Oh, that was a very good delivery. Appealing, a very good appeal. I think there would be some squeak, some sound that everybody was coming, might have been brushing the shoulder. Yes. For sure, brushing his shoulders, they are going towards the keeper. Good appeal, but a very great decision at the end by Bahadur Niazi. So there's the dugout. Not the dugout, VIP launch. Now, in today's game, we have got plenty of the people are coming, especially VIP box is all full. And also you can see some of the crowds, even during the night, the weather is very cold. Nobody comes out of their houses. Enjoying the match now. That was the previous delivery. Speed was on. Brushing his shoulders, going to the wicket keeper. Sami Sarmas generates a lot of pace. He's spotting the ball in one area, good lane, in back of the lane. The pitch is assisting a lot the seamers. A quality bowler, fast bowler, Sami. This time, nobody is over there. Couple of the bounces, and he nailed it for a boundary. Yeah, after one bounce, crosses the boundary line, just pushed the ball. Open face of the bat, presented his bat. He was a strong man, Bahar Ali Shinwari. No mercy has shown. And he's not scared of anything. He's just going for the runs to score. He knows that 248 is the target right in front of them. Very flat pitch. Now it looks like one of the ground of India from the top. The camera work is very good. It looks like Narendra Modi grounds. I don't know, but I tell you the reality, this is a UB National Cricket Ground. Really? Yes. And the match is between KKR, Kabul Knight Riders, versus Abaseen Defenders. Zahur, another changes in the attack. This was the man who grabbed the catch. He was good to pick up and collect that catch. Now we'll have to see him. How does he ball? To power hitters inside the power play. Never easy. Driven in the point, fielder is just putting a dive in stops. Good commitment shown. And that commitment was shown by the fielder, saved 3 runs for the team. Excellent. And now some changes in the field. For the left-hander Bahar Ali Shinwari,
Bahar Ali, who has smashed a couple of the boundaries in a big six, has already scored 30 runs of 9 balls. Will he be able to break the record of scoring the quickest 50? 4 sixes needed. No. He is missing now. Yes, now he has missed that opportunity. Yeah, never easy because there is a scoreboard pressure on you. Even the way he started, it was a great start for the team. Abaseen Defenders, they need to win. It's a do or die for them, like Bandi Amir lost their match and they cannot qualify to the semis or finals. Yes. Edge, and again the ball carries out of the rope for really a big one. Now sometimes these heavy ones, Tekish outside edge, held the edge. The pace was on. Pace helped him that the ball cross the boundary line. So somehow the team need run and runs are coming. If you are a bowler, what would you do in these circumstances? Will you bowl a lot of the varieties? Yeah, no, I'm just going to bowl one of my best one, the Yorker lane, nothing else. I believe on that nobody can hit. But this is a very flat pitch. Goes for another one, I think same shot. Not the same result. A boundary this time. Now look at rainy boundaries. Maximums. And what a start for the team. That's an ideal start for the team, Abaseen Defenders. The captain would be delighted. For the delight of crowd, he is opening his shoulders, extending his arms and going to play his shots. Imperious batting performance. Audacious decision by the captain. So man from the one who is sitting, the second one. I think he's shivering due to coldness there. But after having seen himself, he became and felt like he's strong. I'm not shivering there, yeah. 65 on the board. Perfect delivery, but just for a single run. This is a good line, as you mentioned earlier, that you are going to bowl Yorker land deliveries on a block hole. And now Zahoor actually listened to you and he bowled a perfect delivery to save himself. Even that was not that good. If that was much on the outside, would have been another one. But I like Shami's bowling when he's bowling the Yorkers. But before this, you told me that your favorite is the man from the India. Muhammad Siraj. I like his bowling the most. You know, so just Bumrah. All the three Indians are loved by you. And yes, the ball is going to cross the rope, so wicketkeeper was just only watching the ball. Now the ball deviated a lot. No chance for the wicketkeeper, Sabir Hanif. He went on the onside, a little on the leg side, and the ball went on the offside. So, very difficult. It comes very hard in quick time. The boundaries are raining here. And it's leaking as well. It's leaking as well, and they are now ahead of KKR. Great camera work, outstanding picturization. I give a great salute to all cameramen there. Thumbs up for, Ariana television. Which part of Kabul is this place? And most don't forget about it. Yeah, if you ask me which part is this, I just try to guess it. Why do you want to start? Sami Sarmas wearing the jersey number 66 has got a lot of pitch. Okay, sometimes it was very difficult for you to pronounce Mr. Maslik's name. Do you remember what we call him? I don't remember. Why did you? Yeah, go and tell me.
loose. And then the catch was taken. And on she comes. She's grabbed. And she's grabbed the pushy there. The ball. The beautiful ball. Look at the recent strike rate of 315. Can you believe that? That's a one, bro. It's a really huge one. So the new man is in one of the another great striker of the ball. We forgot about the same person. Oh man. Oh man. Wafi, Mr. W. That was... There was no need to go for that shot. And the ball is going to cross the road for a boundary. Great shot for Wafi Talahi. Inside each, almost sitting into the stance and still lucky boundary. One thing is, everybody scored a boundary with the very first ball. Abaseen Defenders got a boundary 4 runs. But you got a boundary and after the batter started their innings which he's that. Yeah, this was inside edge. The ball travels like a bullet and goes for a boundary, but a great shot by Wafi. What a player. He's called the bench roast of Afghanistan. He has got the talent. He has got the potential. He has got everything, you know, and that's gone for the basketball game. Ain't that really the shot between delivery in full-blooded splash? He sliced his left one over the top of backward for a point for really a big one, 6 more. Straight to 500 for a few just needed. And I think they need to score 100 runs in the power play. Then this target will be a very easy one for them to chase. If they want to keep continuing the same momentum, they can get runs on the team. So Mr. Masa is the legend in the pressure because that kind of shot is never easy to play against a team bowler. Sami again wanted to go for an uppercut shot like Brinder Sevak. Correction. Missed that one. Sachkin Tendulkar. Brinder Sevak was the master of playing these shots. Can you tell me the inventor of the uppercut? A very famous personality all over the world. From India, from Pakistan, and he was the Prime Minister for a few years. Okay, now he's somewhere else. Dying the boss. Imran Khan was the man that he actually, for the very first time, played a poker against Ronaldo of West Indies. Not a good shot. Richard didn't give a chance for Kaistamat. Hitting the ball from the top of the bat. Easy peasy lemon squeezy. Adali. So he's back to the pavilion. Wafi Talahi. Not a very good shot. That I was telling, if you're going to go for a long run chase, you will have to lose wickets. It's a high risk calculated innings. It's needed. Another nail in the coffin. Strike rate, look at all threes are visible. 5 threes, so 333.33. 3 balls he faced, played the boundary, goes for really a big 6 and get him out. Let's have a look. What are they going to take? Front foot first? Nothing wrong. Everything is perfect here and nothing wrong with the catch. Qais Ahmed, the skipper, is happy. He's delighted. And he gave all the appreciations to the bowler. That's the best way. That's the best line. That bowling kind I need here to get the wickets. Excellent bowling performance by Sami Sarmast. The pacer, the furious. I think they're changing the wicketkeeper for this game. Another very good hitter of the ball. You motivate him to go big and they're losing their wickets. All the time you're saying the big one and he's smashing. Actually, this is the time to go for the big runs. You know, 248 is the target. If I were the coach of the side,
I would just give him only one advice there, piece of advice. Go and slow. So they're doing the same. Yeah, because this is a do and die match for them. But 3 wickets in the power play, scoring almost 100 runs on the board. A very good start, a dream start for them. Chasing down the target of 248 runs there. Bahar Ali Shinwari was excellent, such like Nicholas Puran. The way Nicholas Puran scores the runs, he tried his level best to smash a couple of the boundaries. Now the start was very good. Ziar Mal Zahir. Newman in at number 5. The team is in critical condition, losing the wickets. They need a recovery here. Samir Sarma's never an easy bowler to attack and go after him. Last ball of the 5th over. Down the leg side, not a perfect delivery. A wide is called. So 82 on the board right now. And they lost 3 wickets. That's why they are not conceding more than that, because they are having only 2 extras. By the other team, KKR, they were having, especially Abaseen Defenders, they were having around 20 extras inside the power play. You know, I'm telling you, in 1 over, 20 extras were conceded. By Aman Kunari, he conceded 48 runs in 2 overs. Yes. In overall, how many runs did he concede in 4 overs? I don't remember, but it was expensive today. This is the only batter. He opens his account with a single, and he will retain a strike. So after 5, they're having 83. 83 on the board for loss of 3. Still the match. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا ښه راغللی. عبدالظهور راغی توپه چونې ته 3 اتیا منډې 15 اوره ښه پاور پلی ده، خو وکټ یې د پام وړ دي چې دا غرب اباسین ډیفینډر لپاره چې 3 د لاسه ورکړي دي. ښه سټارټ ورکړو جلاد او بهار علي. وفي ډېر زر لاړو د اباسین ډیفینډر لپاره. ښه توپه چونه شوې KKR له لورې. آن صاحب په خیر راغلی. ډېره مننه رحیمې، شپه مو په خیر. یو ډېره ښکلې لوبه ده، ښه سټارټ اخیستی دی. سید هغه د اباسین ډیفینډرز لوبډلې، خو څنګه چې تاسو یادونه وکړه هغوی ډېرې زیاتې مهمې د سر وکټې د لاسه ورکړي دي. ګنې په داسې حالاتو کې مقابلې لوبډلې هم همدومره سکور ترلاسه کړی، خو ستونزه دا وه چې هغوی یوازې 1 وکټ. بالکل عمران ډېره ښه توپونه هلته جاري ساتلې وه ډګ آوټ کې، ډریسنګ روم کې خفه ښکاري تر اخېله. ولې نه یوازې یو پاڼۍ کې ډېر ښه ځلېدلی صدورو مسیالۍ ده. یما رب محمد الله احسان خان امان کونړي هلته په ډریسنګ روم کې ښکاري، خو لا هم په څېرو کې مسکا شته. حسن ساخیل په کریز ته، شاته شوکت، البته په بخښنې سامي شینواري، طارق ستانکزی، هغه نومونه چې حساب پرې کېږي. ډېره ښه ډګر سنه، خصوصا نن د وفي کار دا و چې څو هغه په وکټ باندې تم شي، په داسې حال کې چې هغه په وړاندیني توپ باندې بونډري هم ترلاسه کړې وه، شپیزه هم ترلاسه کړې وه. بیا هم د یوه داسې شاټ هڅه چې هغه بیخي پې پاتې راغی او سیده په سرکل کې کیچ اوچت کړ، ځکه هغه په وړاندینیو سیالیو کې ژر سوځېدلی وي، وکټ ژر د لاسه ورکړی. نن یو څه باید سلو لاړ وای، ځکه هغه هلته حسن ساخیل شته دی، هغه پاڼۍ غځولی شي، شاټ لګېدلی دی. اپیل کېږي
لوبسار دلچسپي نه ښایي باډي باندې بال ووفي ولاته او دغه بال سیده بیټ سره پکارو یا هم ډیفینس سره پکارو هماغه غوښتل چې باونډري راسته راوړي اما بریالی نه شو. ډېر ښه توپ اچونه په دریو توپونو باندې منډه نشته دی. پیچنګ ډېر عالي دی ډېر زبردسته ښه پای سره د لوبسار بال په لیګ سټمپ باندې و. عبدالظهور سکال خوست کې که ستاسې خیال سپین غر سره لیسټۍ سیالۍ کې هم برخه واغسته. بالکل فکر کوم هغه په لیسټۍ کې ډیبیو واخیسته. د شاټ هڅه واو دا خو بیخي زبردست کلیک دی. شپږ منډې د بیټ د غږ نه معلومېدو چې دا بال به د لوبغالي نه بهر غورځېږي. سیاربل خان هم خپله غوسه ښکاره کړه بالاخره. شپږیزه خامخا ځکه هغه په وړاندې دریو توپونو باندې هیڅ کومه منډه نه وه ترلاسه کړي. بړاس وباسه او شپږ منډې ترلاسه کړي. ډېر ښځینه پک ان که ستاسې خیالي ریکوایر د دوی په کنټرول کې دی. فکر کوم د سرکل نه وروسته 11 پر اور دی او دغه وکټو باندې دا پاسبل دی خو که چېرته په وکټ پاتې کېږي سرکل وروسته شاید پلان د دوی تغیري لږ میچ چلی ګورو چې څنګه پلان دی د دوی. سلو بال دی بیا هم ستونزه نشته. وریشن سلوور چینج راغی هغه او ډېر یو ښه فکر و د توپ اچونکي سره. بونډري وړاندې خوړلې ده او ښه راستون شو ښه راوګرځېده. څلورمه لوړه پاور پلی ده په روان کابل غورې لیګ سیالیو کې چې ترلاسه کېږي وړاندې کې آر او دلته اباسین ډیفینډر. ستاسو خیال دی رحیمي په ترسره کړیو 15.5 اورونو کې حسن ساحل یوازې شپږ توپونه لوبولي. هغه کم سټرایک ته پاتې شوی. رښتیا هم همداسې دان مخکې راځي بولډ آوټ. غلطي نه ده پکار د اباسین ډیفینډرز لوبډلې د لوبغاړو لپاره. دومره چټکتیا صحیح ده سمه ده ریکوایرډ په 11 کې دی خو که ته دومره ریسک اخلي په داسې حالات کې چې درې ډېرې مهمې وکټې دی ډېرې ژر ژر د لاسه ورکړي نو ستونزه نوره هم ژوره کېدلی شي. بالکل زیارمل ته پکار و چې حسن سره یې ملګرتیا کړې او سټرایک روټیشن یې ساتلی وی هغه په وکړل د هیټینګ ته لاړو. زما په اندا پکار و چې هغه باید حسن سره ملګرتیا کړی ډېره موقع باید حسن ته ورکړی دی. هغه هیټ مضبوط دی نسبت ده خو په ټوله کې ډېره ښه توپ اچونه شوه دلته د کې آر له لورې. شاته بالو مخکې راغی ان سایډ یې چو وکټ یې ولګېدلې. کې آر وړاندې 2 بریاوې ترلاسه کړې دي. د اباسین ډیفینډرز لوبډلې لپاره دا یوه برخلیک ټاکونکې لوبه ده. هغه که غواړي په روان لیګ کې مخکې مزل وکړي فرصت پیدا کړي د لوبېدو. یو بله خبره ده د کې آر لوبډلې ته که ګورو په ټاپ آرډر کې عمران میر دوی ته رنزونه کوي په هر میچ کې 6 اوره پای ته رسېږي. دلته که نور مډل کې وګورو داسې غټه ملګرتیا هغه غټه توپ نه ده شوې چې یو بیټر د 500 تللی بغیر د رحمان الله زدران نه چې یو په سیالۍ کې ډېره ښه پاڼې وکړه. نور په ټاپ آرډر کې رنزونه شوي خصوصا عمران میر. یقینا عمران میر د دې لوبډلې په راکشولو کې په راکاږلو کې او په وړاندې تګ کې یو ډېر ښه لاس له هغوی سره وړی دی. لانګ اف باندې بیا هم بال لوبېدلی د یوې منډې چانس ترلاسه کېږي. سمیع الله شینواری لوډر مشر راغی نوې توپ وهونکی. 10 اورونو پورې وکټ نه ده ورکول پکار اباسین ډیفینډر لپاره خو که چېرته کې آر وکټ ترلاسه کوي سیالۍ اړخ به بیا هم درنیږي د کې آر په طرف باندې. له همدې ځایه مهارېدل پکار دي. که چیرې اباسین ډیفینډرز لوبډله غواړي تر څو بریا ته ورسېږي سمیع الله شینواری او حسن ساحل هم ریکوایرډ په نظر کې وساتي او هم په وکټ باندې پاتې شي. هغسې ریسک چې له دې وړاندې نورو بیټرانو اخیستی دی د دوی لپاره به پکار نه وي ځکه دا د هغوی وروستۍ هیلې ګڼلی شو. بالکل شاته یوازې که حساب په ډېر کېږي هغه به طارق ستانکزی او باطن شاه به وروسته به ټیلنډران فکر نه کوم کولی شي دغه 2 نومونه او دو چې په کریز دي. صدیق الله اتل ملي ستوری هلته لوبغالي ته راغلی. ابراهیم هاشمي ورسره نور ملګري سیالۍ ننداره کوي. ډېر ښه بال ډېر ښه بال.
ښه ډګر ساتنه د لوبډل مشر قیس احمد له لوري بالکل صدیق الله اتل له یو اوږده سفر او ځنډ وروسته هېواد ته راستون دی او هممهاله د کابل ایبي کرکټ لوبغالي ته د شاټ هڅه ده بال سټریټ مخامخ کامنټري باکس او ښه ویره یې په موږ او تاسې تېره کړه ما ګمان کوه چې دا خو که هنداره شیشه لګېدلې وه خامخا به دلته خوش قسمتیان زموږ او ستاسې یقینا که شیشه لګېدلې وه نو خامخا به دلته تلفات کټ ته ځي ډېر په زړه پورې فیلډر شته اوس نو داسې ګیم پکار دی په یو اوور کې یو باونډري 105 سنګلې یو باونډري 105 سنګلې پلان سره تک پکار دی اوورو کې سل کاپی منډې دي بالکل دو در تلویزیون آریانا با بهترین سیستم مانیتورینگ اعلانات شما نظارت می شود. ما بزرگترین پوشش نشراتی در افغانستان را برای شما به ارمغان آورده ایم. اعلانات خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. د زما پیسې خدمتونه اسانه چټکه او خوندي در همه جا در هر زمان با فواید و سهولت‌هایی چون پسنداز پول و ډیر لوړ سکور ترلاسه شوی دی یعنی د اړتیا مطابق هغه منډې چې د اباسین ډیفینډرز لوبډلې ته پکار دي هغه ترلاسه شوي دي اتل صدیق الله ملي ستوري لالی هم ورغی او هغه ورته پاسېده د احترام په خاطر فاست بولر بیا هم راغلی ایجاو سلوریزا تړمین کې څلور نورې منډې زیاتېږي د سمیع الله شینواري په بیټ ډګر ساتونکي تر وروستیو دا هڅه کړې ده تر څو وړاندې له پولې وړاندې له بونډرۍ توپ را وګرځئ تاسې د هغوی هڅه وګورئ د هغه ډای وګورئ زحمت وګورئ هغه په ټوله معنه هڅه وکړه خو برلاسی او بریالی نه و اوه اویا توپونه 140 منډې شپږ وکټې په واک کې دي د اباسین ډیفینډرز د هغه عرب لوبډلې ظهور ډېره ښه توپ اچونه کړې ده صحیح نه دی مډل شوی خو یو ټپه کې وروسته څلوریزه ترلاسه کېږي ستونزه نشته ځکه ډګر ساتونکی په ډیپ سکویر لیګ باندې دی د فاین لیګ ساحه په ډاګه شوې ده یا هغه په نښه شوې ده بالکل څلور منډې په ډېره کمه فاصله کې نږدې وه چې د شپږیزې حساب وګرځي دو توپونه 240 زما پند پکار ده چې نور 1-2 ته لاړ شي اور کې یو باونډري 115 سنګلې دغه پلان سره کېدلی شي لیګ سټمپ باندې راغستنه د هلته فیلډر شته اسانۍ سره یوه منډه په 3 توپونو باندې 9 راغلل 15 په دغه وکټ باندې دا چیسیبل دي که چېرته بیټران په وکټ پاتې کېږي د سمیع الله شینواري راتګ ګورئ 7 توپونو باندې هغه چټکې 19 منډې ترلاسه کړي دي سره د دې چې وکټ یې د لاسه ورکړي دي وړاندې ملګری له میدان بیرون شوی دی خو بیا هم هغه په لوړ سټرایک ریټ سره لوبه ترسره کړي حسن ساحل په سټرایک راځي 8 توپونه یې لوبولي او 14 منډې ترلاسه کړي باډي کې دی بلاک و هغه اوسه پورې دغه بیټ خاموشه دی لوډر مشر په کریس دی ورسره فکر نه کوئ که چېرته وفي د مډل په ځای فینش ته راښکته شوی وی مډل کې خپله کفتان راغلی وی هم د هغې وکټ سیف دی وروستیو کې که چېرته تا ته په 13 توپونو 50 هم پاتې وفي په شان بیټر تا سره دا په دغه وکټ باندې امکان لري
یقینا خو یوه خبره ده دوی په اوپننګ کې په هغه باندې باور ونه کوي یا یو څه شاته راوباسي. هغلته دوی 3 وکټې د لاسه ورکړي، 2 وکټې اپیل دی، د وکټې غوښتنه ده خو د نه اوټېدو فیصله. نو د سمیع الله شینواري انتخاب دا و یا د په ټوله کې د هغوی پرېکړه دا وه چې دلته دوی 2 وکټې ژر د لاسه ورکړي. نو ممکن وفې تر اخر په وکټ باندې سټې وکړي، پاتې شي او ګیم میچ وچلوي، ځکه هلته حسن ساحل شته دی، هغه د لوړو شاټونو صلاحیت لري او له دې وړاندې هم بیټ چلیدلی دی، خو وفې تر اخر په خپله د غټو شاټونو هڅه وکړه. سمیع شینواري زوی پلار یې بیټینګ کوي او زوی لوبه ننداره کوي او بوټ باندې لګېدلی فیزیو راغلی، هیله ده چې ستونزه یې ډېره نه وي. تیرو سیالیو کې که وفي و، درېواړو سیالیو کې اوپن ته راغی، یو سیالۍ کې فقط رنزونه وکړه، 2 سیالیو کې ښه نظر. جلات خان سټارټ ګورو ابراهیم پروړه، دا خو سلاټ کې و، دا ډېر عالي شاټ و او دلته جلات خپل وکټ بایدلې وه، سیده بیټ سره دلته پکار و. هغه تېروتنه چې وفي کړې وه جلات هم وکړه. بهار علي راتګ سره شپږ ترلاسه کړي، ابراهیم عبدالرحیم زي دا په یو اوور کې څلورمه شپږیزه وه. حسن ساحل په مډ وکټ باندې یوه څلوریزه دلته ترلاسه کړې ده. بهار علي بیټ خاموشه نه و، هغه خپل بیټ ګرم ساتلی و. لوبغالي کې څلوریزې او شپږیزې لکه هایلایټ چې موږ ګورو په نن ورځ کې سهار 2.5 رنزونه شوي وو، اوس ماښام هم همدا شان تیزه منډه دلته ترسره شوه. حسن ساحل له لورې یقینا او دا هم جار عبدالرحیم زئی د افغانستان د کورني کرکټ مسؤل، ترڅنګ یې ریزرف امپایر یا لوبڅار خان محمد زرمتی او لیزن افسر هاشمی. تو پچونه کې تغیرات دي، قیس احمد راغلی دی او حسن ساحل ورته مخامخ دی. وړاندې سمی د سپینر په خلاف ښه لوبېږي، هغه سره سلاک هم شته، سویپ هم شته، ریورس هم ډېر ښه وي. حسن ته به لږ څه ستونزمه نه وي، فاست بالر هغه ډېر ښه لوبوي. تېر توپ تکرار ګورو په لیګ سټمپ باندې اسانه سره اپیل دی، غټ اپیل دی دلته. بیا هم قیس ډېر غټ اپیل کوي، ستونزه نه ښکاري. 2 منډو غږ دی او 2 نورې هم ترلاسه شوې. تر ډېره غوښتنه وشوه د وکټې د اخیستو. 2 منډې له موقع په استفادې ترلاسه کیږي. قیس خوشحاله نه دی. بهادر نیازي دا پریکړه کړې او د هغه باور دا دی چې په لیګ سټمپ باندې هغه توپ بیک فوټ سره یو بله منډه اضافه کیږي. قیس پر وړاندې که څومره سمی ته موقع ورکړي، زما په انده به ډېره ښه فیصله وي. لږ څه مخکې راغی، ټف کال و، ډېر غټ اپیل و د قیس هم. لوبڅار هېڅ دلچسپي ونه ښودله. بیک فوټ باندې بیا هم 2 منډو غږ دی، دا چې 2 کېږي او که نه مس فیلډینګ د رن آؤټ موقع ده، خو هلته په سټرایکر باندې ترو کېږي، که نان سټرایک باندې شوی وی شاید ستونزه به وی. محمد امین بیا هم په تکرار کې 2 چټکې منډې ترلاسه شوې. لومړی وار عبدالرحیم ابراهیم هغه توپ خپل لاسونو کې او ډېر خطرناک ګوګلی و د ازل اسانه نه و سمی لپاره. بیټ ولګېده لومړی، که بیټ نه وی لګېدلی دلته مشکلات و. بیټ ان پیډ شو. بالکل وړاندې هم حسن ساحل په اف سټمپ کې ما ګمان کوو چې لیګ سټمپ کې هغه لګېدلی. دلته بیا هم د رن آؤټ موقع وه. همغږي ډېره ښه نه ده د سمی او د حسن ترمنځ، باید همغږي شي. ورته په نتیجه کې منډه راغله. دلته هم په نان سټرایک ترو پکار و، دوی بیا هم په سټرایک باندې ترو وکړله. په ټوله کې د قیس احمد یو ډېر ښه اوور روان دی. بالکل یوازینی اوور دی چې تر دې دمه پکې باونډري نه ده راغلې. بیک فوټ باندې بیا هم لوبونه ایکسټرا کور ایریا ته بله منډه، ډېر ښه اوور، ډېر کامیاب اوور د قیس احمد پای ته رسېږي.
برای تماشای برنامه‌های تلویزیون آریانا و برنامه‌های ویژه چینل یوتیوب آریانا همین اکنون با ما در یوتیوب محمد ریاض میډیم فاست بولر راغی آل راونډر دی بیټینګ آل راونډر دی او دلته ګورو چې دی څنګه پیل کوي فرمان پر وړاندې دی هم تیر ډیر قیمتي وو فرمان صافي پر وړاندې 133 منډو پاڼې و د فرمان الله صافي خوښای د حسن ساحل بیټم نور خوځښت راشي البته د لوړو شاټونو د ترلاسه کېدا لپاره بیا هم ډیفنس ته راغی سلی میدان کې بال پاتې شو سلوی ورته وکړو هماغه علت و چې هغه صحیح ونه لوب هغه تیز بال ته ولاړو غوښتل چې شارټ ته لاړ شو چې ویې کتل سلو بال دی په همدې اساس هغه هم خپل پرېکړه بدله کړه ډیپ میډ وکټ ډیپ سکویر لیګ لانګ آن لانګ آف او ډیپ کور باندې ډګر ساتونکي بهر دی آن سایډ باندې دوه کې دی شي که چېرته وغواړي خو نه اصل نه غواړي دویمه منډه توپ د ډګر ساتونکي په لاسونو کې و او اسانه نه وه چې دوه منډې دې ترلاسه شوي وی هغه له لنګان راغی او شارټ میډ وکټ ته ځان راورسو ډیر چټک و او په داسې وختونو کې دغسې فیلډ کولی شي د یوې یوې منډې سارېدنه به ستونزې جوړې کړي د شاټ هڅه ده بال له بونډرۍ د باندې د څلورو منډو لپاره بهر بالو ډیر ښه میډل کړ هیڅ فیلډر ته موقع نه وه او خالیګاه کې څلور نورې منډې ښه ګټه واخیسته سمیع الله شینواري ډیپ ایکسترا کور تقریبا د لنګاف ډیر ښه بال ښه واپسي ده 123 منډې دي هغې په 10 اورونو کې 146 ترلاسه کړي وان فکر کوم دوه لوبغاړي سوځېدلي وو د صداګاره په باسین ډیفینډر 133 څلور اوړتي منډې هم کم دي او وکټې هم زیاتې ورکړي دي دا هم د تشویش وړ ده دلته او یو بل څه چې دی د ایکسټرا منډو په ورکړه کې هم هغوی نامیانو یو څه ډېرې زیاتې ورکړې وې بلکل بیټرانو دلته خپل کار کړی خو هغه ایکسټرا چې په پاور پلی کې هغوی 6 ایکسټرا ورکړي وو کرن رانر 12.8 یو شاید هم دومره ریکوایر هم اوسي د دوی ایکسټرا 15 دي ډېر خاور د شپږ منډې راغلي په 15 توپونو باندې تیر هم ډېر خاور و بونډري نه وه پکې شپږ منډې راغلي دي د محمد ریاض په روان اور کې وروستی بال د شاټ هڅه حسن ساحل رای کوي هڅه کوي لومړی منډه ترلاسه کیږي د بلې هغې لپاره که څه هم سمیع شینواری غواړي خو حسن خپل ځای پاتې کیږي لساورو لوبه پای ته رسیږي غږونو کې هم تغییرات
کانتیننتال، کاخ سلطنتی افغانستان. شپېتو بالونو باندې یو سل 23 منډې پکار دي. دا هم د لوبې کیسه په تصویر. صابر حنیف 23 منډې، محمد دامین 14 منډې، رحیم زرمتی 10 منډې، عمران میر 19 منډې، رحمان الله زدران 14 منډې، قیس احمد 28 منډې، محمد ریاض او دغسې جلات خان د اباسین ډیفنډرز لپاره 18 منډې، 25 منډې، سمیع الله شینواري او لا هم په میدان کې د 41 منډې بهار علي شینواري، 10 منډې وفي الله تراخیل، 7 منډې زیارمل زهیر، 18 منډې حسن ساخیل ترلاسه کړي او لا هم په میدان کې د یوازې یوه وکټ ترلاسه شوي ده چې البته 4 وکټې، یوه وکټ د ابراهیم، 2 وکټې سمیع سرماست، یوه وکټ بیا ظهور ترلاسه کړي ده. په غږونو کې بدلون د انګلیسي ژبې مبصرین به راځي، نجیب الله سالارزی او رحمت الله شیرزاد. Welcome back to the process of the batting, chasing down target by the side of Abaseen Defenders. What do you think about this, Mr. Najibola, chasing down the target? Now to recognize batters in the middle there. They need 12 runs per over, 60 ball, 123 runs. So over 12 runs. Still a tough task, but these two batters are having that capability that they can go and smash. Of course, but let's see some great shots from the man of this Hassan. Just the only man, Hassan Isakhil. Now look at this. Man who's done really slowly. The slowest batter, Hassan Isakhil, scoring 18 of 19. Just for this match, okay? But otherwise, we can say what people are Bahali in the starter of this man, Jalat Musaze. All the players, they've done a good job. Smash some sixes. Bowling. Hassan is still there. He is looking to finish the game for the team. If he loses his wicket, it's going to be really hurting the team. Abaseen Defenders. Samir Shinwar is struggling, but Qais is doing a terrific job. Conceded only a single of 3 deliveries. 122 of just 57. Great bowling, Shinwari to be paced once again. And this time goes quickly. In no time, the ball races to the boundary line. Long on fielder was a little wideish. So Sami needs to take the control and lead from the front. Much there is for them to go for big shots as they're passing a big, in a very top target. This time, there'll be no one, just back-to-back course. Now dropping shot and push that hard. When Sami Kanis is a big man, so finishes that over with a boundary. After 11, they're having 138 for the loss of 4 wickets. Over is concluded this time. Hassan Isakhil. It looks like this man is just waiting for the middle overs or the detours to go to finish the match. Hassan Isakhil. As he's a devastating players with the side of Abaseen Defenders, and he's done a good job in this season. You can see cute children
is the children or offspring of the Sami Shinwari, captain of the Abaseen Defenders. Goes big. It's high in the sky. Lanes in the stands. What a shot. Cracking sound of the bat. He has done all his best and picked it nicely. Look at that once again. Great force and nice timed. And as I mentioned, the man was waiting for this time to go for big one. This is his time to have the great cricket performance. Everyone was waiting about his great and a nice batting display. Now finally Hassan opens the pace of his bat. And he needs to continue to get runs for the team. The current run rate is over 12. There he goes for another one. Two back-to-back. Adding one more in the list. Straight over the side screen for another one. That is just a cracking shot. He is having a lot of confidence to play that, to expose his stylish, his powerful, his skill, and a nice cricketing here. 31 of 22. Now he is in a rhythm. Now he redeemed those deliveries that he was very slow. Now two back-to-back sixes. Muhammad Riaz expensive. 12 runs. Adding one more into the list of Shpagizas. Look at the row. First by 6, second is 6. This time just flick. And they'll be single. Would like to go for a couple, but I think Sami Shinwari is having a liver problem in his body. Now good shot. Closes phase of the bat for the time. Did not attempt to go for a hat-trick of Shpagizas. So now Sami Shinwari will take the strike. So it's possible and it's probable now. The difference is 49 runs. 51 ball, 100 runs needed. The captain, Sami Shinwari, is having a lot of responsibility. Must play a perfect and responsible. That's gentle push. Nudges on the back foot for a single. The strike is given to Hassani Sahel once again. Just 99 more of 50. Abaseen Defenders. They're having a big chance to chase down this target if they continue this kind of process in the dangerous Hassan and Sami Shinwari. They must be in the crease to go and expose a great. There he goes. One knee shot, bending his knee in the ball, really comes into the VIP box. What a shot that has been. Just likes to go this time. He loves to go with a big one as they need to do that. That is what we're talking about. Is bigger. 93 of 49. Muhammad Riaz, very expensive. 3 sixes in this over. Last ball of the over. 20 runs came off the first 5 deliveries. What do you think about this delivery? This is going to be a hit. Hits it hard. Straight to the fielder at backward point. So 21 came off this over. A much needed over. So they're having 156 for loss of 4 after 12. Because of the great start and the great process, consistency is much needed as they have done a good job. Abaseen Defenders. Look at the last one. That was similarly like his father, Muhammad Nabi, has done this kind of good job. He can play, he can smash. That kind of fantastic hit as well. Just 92 of 40. It. What a shot. Straight. In good commitment shown by the fielder. Imran Mir doing a terrific job saving 2 runs for the team, or 3 runs for the team here. Game is on. They're under control. Umpires are having a check of a boundary. But what was we must say, talk about the KKR as they're doing a good job in batting. Qais Ahmad, the captain of the side for KKR,
He'll be looking for several different great areas with a great policy to break the partnership and have the achievement once again to put the pressure. Checking boundary. Good fielding, good stop. Today, Qais is bowling well. 13 deliveries, 15 runs conceded. Oh, this time there was a leggy. The ball spin away. The leg spin is again the leg spin. He would know a lot about his releasing at the ball. Fingering is because of his leg spin. Shinwari. This time just flick for a single. They need to score at least 2 boundaries in each over if they want to stay in this tournament. If they are going to go for 1 in 2s, KKR won't mind those singles. This time, big one isn't strike, making room, but connected not very well. What an over this has been. Only 2 singles came off the first 4 deliveries. If he doesn't get a boundary, that's going to be the tightest over. Yeah, they must go with a big one. As making room this time. Oh, a good bowling. Fantastic delivery by this man. Qais Ahmad Lakanla. Another dot at the cover. Stops the ball very well. Last ball of his over. Only 2 runs came off this over. 21 in the last. Qais is having a good bouncing back as a captain leading from the front. Both the captains are in the middle. And that's a tidy over. Would be a single. Call is for 2. Slight fumble and will run down for the second runs. Overall, it's a tidy over. 4 runs conceded. That is a quality bowling performance by this keeper, Qais Ahmad. Now look at the beautiful picture of the IUB National Cricket Ground. IPL National Ground? IUB National Cricket Ground. It looks like it's in a foreign country. Yeah, absolutely a perfect one. An enjoyable, a glorious scene in Afghanistan, specifically in its sweet capital, Kabul city. At one side of the ground, there's a firework. Let's have a look. That is good camera work. Very active the cameraman is. Straight away pointing that, in picturizing that. That is a celebration, or a traditional celebration, I think. Would be a winning party. Should explain this kind of thing. Ibrahim back into the attack. First over, he went for plenty. 24 runs, 4 maximums against him. However, this man has been really punished in the first over, but he's the best. He's the top of the table. He was taken for 3 sixes by Jalad Khan and 1 by Bahar Ali Shinwari. This time Samiullah just punched the ball, goes through the leg of the fielder, cannot stop that. It's a forceful shot. Imran Mir is the main, he's the culprit. That is a good touch. Wow, what a crickety shot. That is good consistency. There is a misspell as well, a lovely shot. This keeper, Sami Shinwari, is taking responsibility to do the great job, chase down this big target, and he's standing to go for another big one. That this time, just single, has a good job. A sensible cricket is looking like this. Now Hassan takes the responsibility to recognize batters out in the middle there. Samiullah Shnauri scoring the quickest 40 of 21. In Hassan Isakhil also, both of them are in 40s. So you can see the crowds over the top of the roofs. Where are they standing? They're standing. Look at the fans. Are they fans? Wanted to go big. Inside edge. Call is for 2, and 1 is enough not to take yourself in a risk. Prior Sewer was worried down by the Qais Ahmad. But I think that'll be a little bit damageable for the Abaseen Defenders. 82 of 39.
They must have a good strike rate with having the good run rate. So after 6.3, they need 82 more runs here to win this game. Abaseen Defenders say there is a possibility, but it's going to be not that easier. Cast it away. No chance for the fielder. Throwing himself, stops the ball. Definitely umpires will go for a boundary check. That's a good report. He tried his best to control the ball and reaching into the boundary to control on a good occasion, a little cheek. Where the ball is reached on this occasion, a good fielding report in this time. Tried his best, but it looks like he's put his touch with the rope, isn't it? No, it looks like just he pushed the ball and then he was flying and went over the boundary. So I think it's good commitment shown by the fielder, but umpires are making 100% sure. Let's have a look. There he's touching the rope, but look at the ball. In a slow motion, one frame back, you can see there. Several different things has been happening here. But it's very quick that you cannot. When he's turning his body, sliding that occasion, that should be checked. Slow motion, in slow motion, must need it too. There, look at there, he was having nothing. No part of his body was touching the roof while he was pushing the ball. But the ball did not come up from his hand. There you can see, there is something. That should be checked from other angle. But the heel of the boot is up in the air. Very difficult. It takes time to be 100% sure before you go for the decision. Should be appreciated the man who's done a good job in fielding. So good commitment by the fielder. But the umpires are going to have a close look. Look at the fielder is telling. Because the match could be finished with 1 or 2 runs at the end. Yeah, should be counted, should be checked that. So accuracy is needed. It looks like it's fine. Yeah. But we will have to wait for the umpire's decision. But that should be checked from other angle. There is no clear angle rather than this one. Everybody is watching that on the big screen inside the grounds. Sometimes decision is getting really hard for the umpire. And that's why judgment is gonna be Zade's for the umpire. I think they are showing from the start. It should be just checked from only boundary. Yeah, absolutely right. That just should be checked. Meanwhile, the fielder is sliding his body, he's controlling the ball, touching that. Just his put a statue now to the rope. In that occasion, they tries the best at a good report. There you can see the ball was hitting his thighs, but I think still that isn't boundary. I think it's going to be saved. Okay, good commitment shown. Brilliant piece of fielding. That was a good decision, as you mentioned. I thought so. Shinwari will continue his great rhythm. There was a declared straight away the signal by the square leg umpire and went for a no ball, a beamer. So Sami Shinwari has got the opportunity. It's a free hit now. Must take the advantage from this kind of gift. Is a need in this time. Should be counted as a chocolate. Let's have a look is how fast. Yeah, good call by the umpire. Really good call. Nasser Turki is deciding, is doing his job as a great umpire. 79 of 38. So now it's going to be a boundary. Shpagiza, nothing. Dot ball. What's going to be that? It comes to nothing. Good delivery. Yorker length. That's Muhammad Shami's Yorker. It is called a good comeback in this time. And in this occasion, you must take the advantage from your experience and skills that you have. And that's why this man is doing his job really well. Me? No, I'm talking about the bowlers.
The bowler is great. But he was Pacer. expensive. How He's in the expensive top he of the was. table. Today, the man, Ibrahim Sharifi, that he was looking for the best bowler of the side, he's a bit expensive today. First over, he conceded 24 If you were runs. standing instead of Shinwari in this occasion, what would you do? Only nothing. Only nothing, yeah. Because the ball was a Yorker Do you lane. like Yorker? Yeah, I don't like. But I can hit that one. You can hit? Yeah. But it doesn't go to the boundary. It's stuck there. But on this occasion... So now let's have to watch that 14 overs gone. Is 170 for loss of 4, 78 runs. په آریانا کې ستاسو اعلانونه پر ډاټمن سیستم څارل کیږي. موږ تاسو ته په افغانستان کې تر ټولو پراخ نشراتي پوښښ وړاندې کوو. خپل اعلانونه موږ ته وسپارئ او په تجارت کې مو پرمختګ احساس کړئ. Balls. Now Zahur introduced from the media box end. Samiullah Shinwar is pushing the ball for only a single. It's good thinking that Hassan should be given the strike and he should be asked to go big now. It is the time to pull the trigger. Shinwari is a quick one. He can score single and double in a small area. And it looks like this match Shinwari and Sani Sakhe would like to finish the match. Doing fantastic job. This should be a great scene. Looking like this man dangerous is gonna go for a big one. Is white to win this time. At this stage of the game, you do not need to go for extras. In the wicket keeper right behind the stumps, he's stopping each count of poor deliveries. That's good wicket keeping from behind the stumps. Can nix it. No chance for the fielders. In between the two fielders for a boundary. Wideish long on. That's the area he targeted. That's a good job is done. Good competition. KKR and Abaseen Defenders. Game is on. It's an interesting competition. 3 runs more for Shinwari to complete his half century. And this season is gonna be the first ever. And Hassan is 7 runs away from his half century. Both are doing fantastic job. 72 up, 34 runs. What do you think, Mr. Najibola? What's gonna happen? Is the game gonna go to a thrilling scene or not? In nowadays cricket, nobody can say anything in advance because we have seen the first few matches. They're going deep and they're going to last for 5 and 4 runs left. Like Bandami's struggle, their level best patch could not finish it well. They have lost 2 matches just... Carlos Braithwaite, do you remember him? Carlos Braithwaite, yeah. ICC T20 World Cup 2016. Oh, smashed perfectly. This time, this leg and got a 6 runs. And that was a no-look shot. Head down in the ball race, all over the top. And he completes with a stylish shot, his half century. And he really deserved that. Shinwari reached to his half century. First of this season. Doing a great job. Should be corrected this job. Hassan has completed his half century this time. Now it's written 50 for Hassani Sahil, I think in graphic.
Sami Shinwari is written. And graphic should be corrected. It's going to be corrected, doesn't matter. So both of them are for the same team. Straight to the fielder there. Only a single is available. Now Hassan scoring a half century for the team in a crucial time. He was having a very slow start, but now he put the accelerator a little. If Sami goes for this one, Sami is not going for a big one. He wanted to just play the ball through the onside. A single to finish, or is one ball left. One thing, this man, Hassan Sakhel, is looking really skillful here just in today's match because of the careful cricketing or responsible cricket. When you're having a big time and you come here and you're having a big responsibility as a batter, specifically in this crucial match, 64 more of 31. Last of the war. This time, quick one. Force one bounce for Paul. Man is reaching up completely. Good cricketing. That's end of the over. Look at this one. A confident one. Coming back changes to the great Pashto. Coming for you, Mr. Rahmanullah Waziri and Mr. Rahimi. Fazal Rahimi. ډیره زیاته مننه رحمت الله شیرزاد او نجیب الله سالارزي څخه چې په انګلیسي ژبه یې تبصره کوله. 10 توپونه پوره شپېته منډې، هر توپ 2 منډې. رحیمي ماښام دی په خیر، ستړی مه شې. ډیره مننه، شپه دی په خیر. شپه ده، ماښام نه دی. ابراهیم شریفی راغلی دی سمیع الله شینواري ته لومړي بال باندې تیزه منډه تر سره شوه. ډیره یوه زبردسته له خوندونو او رنګونو ډکه سیالي. نننۍ دواړه سیالۍ ډېرې په زړه پورې دي. واپسې کړي څه دغه عرب لوبډلې په دغه سیالۍ کې. بالکل دې کې شک نشته، هغوی په سیالۍ کې ان دي. مومنټم که ووایو بالکل د دوی په لاس کې دی، ځکه 12 ریکوایر په دغه وکټو باندې بیخي ایزي پوره کېږي. په داسې حال کې چې 2 سیټ بیټران شته. بدون له شکه یوسف پټان شاید پک شي امپاک کې. طارق سانګزی په بخښنې طارق سانګزی دی، باطن شاه عبدالرحیم زی، 2 نومونه ورسره شته دی. بهرحال کرکټ یو اور د لوبې نقشه بدلولی شي. یارکر لین کې رن آوټ موقع ده او اوور تھرو په نتیجه کې منډه یې ورکړله. خوشبخته دی حسن ساخیل که چېرته سټمز یا وایکټ لګېدلی وی ضرور دلته وایکټ راتللی او حسن که وایو غټه وایکټ وه بالکل ډېره ښه فیصله. څلورم سټم سره توپ دغه بوټو لګېده. نن لوبسارانو ډېر زبردسته لوبساري کړې. اوورال په ټول لیګ کې خو نن که ګورو نننۍ فیصلې د دوی ډېر زیات په زړه پورې دي. فیزیو راغی لوبغالي ته. والله دې وکړي چې حسن ساخیل ستونزه یا انجري هم زیاته نه وي. اباسین ډیفینډرز د هغه عرب لوبډلې لپاره هغه توپ وهنه ضرورت دی، ورته ډېر زیات اړتیا لري. او به ګورو چې حسن ساخیل او لوبډل مشر چا چې مسؤلیت اخیستی سمیع الله شینواري، دوی دواړو ملګرتیا ډېره زیات عالي او ډېره په زړه پورې ده او ضرورت لري له دې وروسته هم دوی دواړو توپ وهنې ته. ښه حالت کې قرار لري چې دغه عرب اباسین ډیفینډر ځکه سیټ بیټران په کریز دي. 12 ریکوایر لکه تاسې چې وړاندې یاده وکړله نو د KKR لپاره وکټ یې پکار دي. تکرار وګورئ، تکرار د صحنې هغه بوټ کې ولګېده او هغه هم ګوته باندې فکر کوم او دا به لږ څه تکلیف کې. فیصله د لوبسار ښه وه خو د حسن ستونزه هیله د زیاتې کار ډایرکټ هیټ شوی وی، هغه مشکلاتو کې و. خوشبختي او منډه هم راغله. منډه رانغله البته بېرته ستون شو په اور ترو کې. البته بالکل اور ترو کې بیا منډه راغله.
ټاس ګټلو وروسته توپ وهنې فیصله وشوه 200 وزیر تقریبا سکم 500 منډې سهار وشوې او دلته هم که وګورو تقریبا سکم 500 منډې که چېرته دا چیس کېږي نو سکم 50 منډو ملګرتیا هم شوې ده حسن او د سمي ترمن دا ډېر د پام وړ ده ابراهیم ډېره ښه توپ اچونه یارکر لین وایډ یارکر ډېر ښه فکر سره بیګ ورډ پوینټ کې فیلډر هم شته ډیره زبردست توپ اچونه ابراهیم قسم لومړي اوور کې ایکسپنسیو و هغه 40 منډې ورکړې خو هغه څه چې په کارو د جلات وکړې هم په هغه اوور کې اخیستې و له هغې وروسته ډیره زبردست توپ اچونه د دې توپ اچونه ډېر ډسپلین سره شوې ایکسټرا یې نه دي ورکړي دومره اباسین ډیفنډر تقریبا 25 منډې ایکسټرا ورکړي دوی تر دې دمه 9 منډې ایکسټرا ورکړي دي چې دا ډېر د پام وړ دي دوی لپاره ډسپلین سره لیګ سټمپ باندې ښکاري بیا هم ډیر زیات په زړه پورې ور روان کړی محمد ابراهیم څومره ستاینه کېږي بیا به هم کموي ځکه دواړه سیټ بیټران دي حسن ساخیل او سمیع الله شینواري سلاټ کې نه کوي یا بهر کوي یا په پیډونو کې بلاک ساتي بیټر دغه دوه توپونه ګورو چې دلته واپسې د ابراهیم همداسې ښه پاتې کېږي او که نه حسن ساخیل ورته په سټرایک باندې 26 توپونه 50 منډې ماته 2009 نړیوال جام نړیوال شلاوري جام را یاد شي هند گاونډ پر وړاندې هند دلته بریا خپله کړې وه مصباح الحق وروسته یې پورې ولاړو دلته هغسې یو څه لیدل کېږي هلته اته اوټو دلته 4 اوټ دي شاټ فیلډر شته په لانګ آن باندې یوه منډه د ابراهیم شریفي توپ اچونه دا ډیره زیاته د ستایلو ده هغه که مشهور په سوینګ ماسټر دی په نوي بال باندې د هغه سوینګونه خو دغه توپ اچونې ته په لیدلو سره هغه د ډیته ورونو سپیشلیست هم معلومیږي ټارګټ توپونه ډیر زیات په زړه پوري بالکل افیشلز د صدا غرب اباسین ډیفینډر لوبډلې بهر علي مالته پریشان د سکرین ته ګوري درنه په ډریسنګ روم کې 55 اسانه نه ده سخته ده خو ناممکنه نه ده ولې دو داسې بیټران په کریز دي چې دغه وړتیا لري مخامخ لوبونه ده فیلډر شته رسیدګي کېږي او که نه رسیدګي نه کېږي او پای ډېره ښه ده 4 منډو ډېره مهمه او اړینه سلوریزه سید هغه عرب لوبډلې لپاره 52 50 د هیڅ نه ویل کېږي 54 سمی الله شینواری دغه نیمه سلیزه هم بشپړ شوه دواړو بیټران آریانا بزرگترین مرکز معیاری رسانه‌ای افغانستان از دیروز تا امروز در کنار هم خاطره ساختیم تحقیق ورشته 3 فاست بولران دي فاست بولر به
حسن ساخیل ته لږ څه اسانه زوردار شاټ و سرمست باندې اعتماد کیږي لوبډل مشر له لوري ځوان چټک تو بچون کیسے تیر سیالي کې کساسیات چې پر ډېر وغږېدل او بالکل دا ځوانې وړتیا لري او ډېر ښه تو بچون کې دی سمي شاټونه او سایډ ایج لا وړاندې شپږیزه دلته پول ته ورغی قسم صحیح نو میډل شوی خو یو ټپه کې وروسته څلور د ترلاسه شوی وه ډېر ښه شاټ زوردار شاټ دا هم سمیع الله سرمست راغی ډېر ښه توپ اچونکی دی نن ګورو چې څنګه ثابت کېږي د خپل لوبډۍ لپاره ډېر ښه بال زبردست توپ اچونه ان سوینګ سره وکټ کیپر په لاسونو کې بیټي ګړ حسن ساخیل حسن توپ وهنه هغه ډېره د ستایلو ده 50 اوپن ته راغلی او له پایل څخه تر دغه وخته پورې ولاړ دی او که تر اینډ ځي ممکن لوبډله هم بریا ته ورسوي حسن ساخیل وړتیا یې لري حسن که په وکټ باندې سمي په وکټ باندې سیټ بیټران په کریز باندې دي کله نوی بیټر راځي هغه ته به اسانه نه وي خو سیټ بیټر ته به اسانه وي سمیع الله سرمست ډېر ښه ځای کې توپ اچونه کوي په سر کې هم دوه ډېرې مهمې وکټې ترلاسه کړې او هماغه ده چې ښه لیدلې هم د 14 توپونو 26 منډې ورکړي اکانومي مالي ده دوه مهمې وکټې هم ترلاسه کړې درویش 250 شاټ ساده خالیګاه ډېره پس د پورې ده رسیدګي کېږي او که نه او څه یو ایفټ دوی شاید بچ کړي وي دلته ډېره زیاته په زړه پورې توپ نیونه رحیم منګل له لورې رحیم زرمتي البته ډیب ایکسټرا کور کې ډایب سره ټي وي لوبسار به ګوري چې څلور سیف دی او که نه خو هڅه ډېره د ستایلو ده ډېر زبردسته فیلډینګ دوه درې ډېرې ښې باونډریانې سیف کړې وړاندې امین او دا ځل رحیم زرمتي دو منډې بچت کړي په دغسې حالت کې چې ریکوایر له وړاندې 14 دی شارټ پیچ ډیلیوري حسن سره جواب نشته لاجواب بالینګ څه یو زبردسته توپ اچونه سمیع الله سرمست له لوري 21-50 ورو ورو سختېږي اباسین لوبډلې لپاره ځکه چټکې منډې پکار دي باونډریانې پکار دي دوی لپاره شارټ لینث کې پول ته غوښتل لاړ شي 21 بول نه 50 منډې ښه واپسې کړې بیرته KKR لوبډلې دغه ډېر ښه اور دی په ټوله کې منډې یوازې په 3 توپونو 2 راغلي دي 3 توپونه پاتې دي څه کېږي صحیح نه دی میډل شوی 2 پسې بځي کې یو پسې او یو منډې باندې بسنه وکړه سمي شینواري ډېر کامیاب باور دی تر دې دمه شلو باندې 9 13 ورونه ډېر ښه دي د ابراهیم او د سمي سرمست شل توپونه 9 منډې لوبډل مشر مصروف معلومیږي ایکسپیرینس به شیر کوي د سمیع الله سرمست سره قیس احمد ملي لوبډلې توپ اچونکی تېر شوی دی ایکسپیرینس لوبغاړی دی دا هم ډګ آوټ یا ډریسنګ روم شاټ کراکینګ ون یوازې ننداره ده په زړه پورې شاټ کرکټ شاټ سمیع الله شینواري له بیټ څخه مهمه وړینه باونډري د اباسین ډیفینډر لپاره نیمه سلیزه هم پوره شوې ده د سمیع الله شینواري او څومره ښه شکل سره لږ څه وروسته ځلې وکړو روم برابرۍ ځان لپاره یو بله باونډري ډېره ضروري ده د اباسین ډیفینډرز د غرب لوبډۍ لپاره که ډاټ بال راځي KKR به ښایي په دغسې حالت کې خو که باونډري راځي برلاسي به خپله یې بېرته اباسین ډیفینډر 19-15 که توپ ډاټ کېږي ریکوایر 15 کېږي په هر اوور کې به 15 بیا سختې به وي بدون لا شکه شاید سلو بالو کی شاید شارټ ډیلیوري ښه کامیاب آور و د
سرمسله لوري ډیر زیات زبردست اور سمیع الله سرمسله لوري ومنډې فقط دغه اور کې راغلی که څوم یو څلوریزه پکې وه خو پیس هغه څه و چې سر دا هم ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی رئیس احمدزی جار صاحب او شفیق الله شفیق شیر خان او نور ملګري هلته لوبغالي کې ناست دي لوبه ننداره کوي 15 ابراهیم عبدالرحیم زی هر ور 15 منډې پکار دي اباسین ډیفینډرز لوبډلې لپاره لومړی بال کوي ابراهیم حسن عیسی خیل بهر دی مس فیلډینګ دو نورې هم په ډېرې تیزۍ شاید غوښتنه هم وکړي د هایټ دوه تیزې منډې وې ولس توپونه 43 منډې فل ټاسو څه ډول چې په کار هغسې ونه لوبېده ډېره ښه توپ نیونه ترسره کړې نن سیالۍ کې کې آر لوبډلې رښتیا هم فیلډینګ کې ډېرې منډې بچت کړي دي هماغه دي چې ډېرې منډې هم پاتې دي په 15 که مس فیلډینګ شوی وی شاید دلته به منډې هم کمې وې بدون لشک مونږ بار بار د دوی توپ نیونکي لیدلي دي چې ډېرې ښکلې توپ نیونه یې ترسره کړې ده ابراهیم توپ اچونه دی که څوم لومړي ورکړي ډېرې منډې ورکړې خو د هغه دوهم سپل ډېر زیات ځانګړی او په زړه پورې دی د کې آر لپاره لانګ آن میډ وکټ ډیپ سکویر لیګ ډیپ کور او لانګ اپ باندې 15 بهر دي او په افسټم باندې په کور کې 3 ډګر ساتونکي فاین لیګ بیا په اون سایډ باندې دننه دی نور خالیګا د هلته شاټ شپږیزه حسن عیسی خیل سلاټ کیو او حسن نه معاف کوي 14 بیا 50-50 هیڅ نه ویل کېږي حسن عیسی خیل څه یوه زبردسته پاڼۍ ده اوهو حسن ته دومره نږدې کې سزا به یې همدا وي شپاړس توپونه 22 په بخښنې شپاړس توپونه 22 منډې حسن عیسی خیل او سمیع الله شینواري پښتون کې یو ځل بیا سلو بال دی او کیچ ډراپ کیږي دا کیچ د ډراپ کولو نه و دا د نیولو کیچ و حسن عیسی خیل ته کله چانس ورکې ځان ته کار ګوري رحیم زرمتی یو ډیر ښه فیلډر وړاندې هم ډیره ښه توپ نیونه ترسره کړله ډیر چټک شاټ و د حسن له لوري ضرور څلوریزه سیف کړې ده خو کیچ نه دی ترلاسه کړی بالکل 3 منډې سیف کړې خو که چېرته کیچ ترلاسه کړی وی ممکن ډیر څه شوي وی د کې آر لپاره 15 توپونه 30 منډې هیڅ نه ویل کېږي چې لوبه چېرته روانه ده طارق ستانکزی هم هلته پیډ ښکاري 15 دغه 3 توپونه فیصله کوي په دغه اور کې چې کمړ تله درنېږي شاټ د سمیع له لورې فیلډر نشته هلته او 4 منډې ډیر ښه شاټ بیا هم بیټ په خوله کې سلاټ کیو څلوریزه ده او که شپږیزه درېیم لوبسار به پرېکړه کوي چې کېږي به وایډ لانګ آف کې لانګ آف لږ څه کلوز ولاړو که چېرته وایډ ولاړو ممکن کیچ هم ترلاسه کړی وی بالکل 4 منډې محمد الله لوګوري لږ څه لرې ولاړو عمران میر په بخښنې
مهمه باونډري بیا هم سید آغا عرب لوبډلې لپاره 2 توپونه نور هم پاتې. دغه 2 توپونه تقریبا وزیري په دغه اور کې 2 سلوریزه یو شپږیزه یو سنگل راغلي. یو سلوریزه یو شپږیزه یو سنگل صحیح. 14 جوړ شوي په سلورو. 2 توپونه نور هم شته. مزل برارنډي کې چې 2 توپونه میډل کیږي. کډاټ توپونه راځي کې کې ار تله بدرنيږي او که باونډري راځي اباسین ډیفینډر هر څه امکان لري. سلو بال سوینګ ان ا مس. فکر سره او خيار توبه چوانه د محمد ابراهیم له لوري کڅوم هغه نیمه سلیزه کړې ده په بالینګ 350 ور کړې دي خو وکتل وړاندې ټارګټ بالینګ په دغه ور کې داغه نه لګيږي. سلوور له فکر څخه استفاده کوي. سلوې تر سره کړ دا چې یو اور د سمي سرمست بل اور پچا باندې کیږي. دغه هغه سدي چې دلته پښتنه را پیدا کوي. ضرور شاید قیس په خپل راشي او هغه ورګي بډیر سي. ورسته بال شاټ دی فیلډر نشته دلته رسیدګي په وخت کېږي. 2 پسې به خامخازي 15 پکارو 15 واغستل. 10 منډې 12 توپونه. در تلویزیون آریانا با بهترین سیستم مانیتورینگ اعلانات شما نظارت می شود. ما بزرگترین پوشش نشراتی در افغانستان را برای شما به ارمغان آورده ایم. اعلانات خود را به ما بسپارید و پیشرفت را در تجارت خود احساس کنید. دام بیٹنگ کارڈ 950 سمی شنواری دی یو وکړی اسنی ساحل یو سل وکړی بهار او تو پاچونه کې 2 وکټ هغه سمې سرمزدري درشمنډي خو بولینګ کړل سیکټر راغلی دي. یو وکټ هغه ظهور یو وکټ هغه محمد ابراهیم صدور اورغه 55 2 اور ویش لوګری 3 اور 3 دیرش 2 وکټ صدور اور 9 سل یو وکټ قیس احمد اورشتا محمد ریاض اورشتا سمي سرمست اورشتا امدارنګ لوګری سرمست خو به یو کوي پات یو ور پریاز قیس او لوګری کې به یو کوي. یو به انتخابيږي. قیس نن خطو پاچونه کړي پرون خنو فرمان پر وړاندې غډيري منډي ورکړي خو نن هغه ډېر خطو پاچو آیا د خپل راضي کنه محمد ریاض باندې اعتماد کې خودلته سمي الله سرمست راغې اساني ساحل سټرایک ته ده ډېر مهم اور فیصله کو اور ده هم زما په فکر کې چیرته وکټ راځي او خاص کر د حسن وکټ ممکن ورسته ور بیا پریاز تر سره کی او کو وکټ ناراضي نو شاید ورسته ور خپل قیس احمد تر سره کی ریسکی به وی هغه هم 12 توپونه 13 منډه شپږ وکټ په واک کې لري. ملګرتیا هم وزیری ډیره ښه شوې ده. تقریبا شاوخوا یو نیم سل منډو ملګرتیا شوې ده. داخلي دنه چې دا غرب اباسین ډیفندر لپاره شپږ درس باندې 950 کړي لوبډل مشر 200 وختونه یو وکړي اسنی ساحل او حسن کو ګور په سر کې به 14 توپونه یوازې 15 منډه کړي وي او لاغه ورسته د خپل سټرایک ریټ لوړ کل امپیکټ پر کاریږي. سمي سرمست امپیکټ پلیئر او نه پیغام شاید ورستي ور لپاره کوم چټک تو بچون کې شاید دلته سمي سرمست راغلی زه نه پوهېږم لدی ورسته اشاره د لوبسار د سوا اشاره د امپیکټ وخو سوګ امپیکټ کې وکارو بولر حسین بولر د چې په سکواډ کې فیلډ کې شاید ولاړ ورستي ور لپاره جوته بشي. لس ایکسټرا راغلی دواړه ډریسنګ رومونه پریشان دي سکیږي. حسن ساحل په سټرایک باندې ده سلو بال ده صحیح نه ده منډه شوی منډه غواړي سمي شینواری او حسن دغه کار تر سره کړ. ډیر ښه بال خپایل کې آر لپاره سمیو لاسر مست د غزوان د افغانستان یو ډیره خاینده یو ډیر ښه چټک دو بچونګي په سر کې 2 مهمه وکټ عمر ته تر لاسه کړي 13 اوور کې فقط ومنډه ورکولې دغه ور پایل هم ډیر پزړه پورې ده. سمي شینواری راځي سټرایک ته سلو بال یو هغه به هم تیز بال ته ولاړو او مخکله چې حسن منډه واخلي سمي شینواری سټرایک تم رسیدلو یولس نهویش سمي الله سرمست سمي الله شینواری ته
سکیږي صحیح نه دی مډل شوی فیلډر شته سمیع الله شینواري وکټ ترلاسه کیږي او هیڅ ځواب نشته دغه توپ اچونې په زړه پورې توپ اچونه سمیع الله سرمست له لوري تکرار وینو ګډ لین کې ډیر زیات چټک بال او هغه نشي کنټرول کولی او په شارټ فاین لیګ باندې یو اسانه کیچ هغه غوښتل چې فاین لیګ د پاسه یو لوبوي ما صحیح مډل نشو بالاخره کیچ آوټ مهم وخت کې او مهمه وکټ سختیږي سید آغا عرب لوبډلې لپاره سمیع الله شینواري 30 باندې 950 لس څلوریزې او فقط یو شپږیزې په بیټینګ کې شامله وه هغه خپله وظیفه ډېره خطر سره کړه په میډل کې اوس اسانه او طارق ستانکزی نوی نوم دی لس توپونه 29 منډې څه کېږي ډېره ښه توپ اچونه سمیع الله سرمسته لورې دو توپونو باندې یو منډه وکټ یې ترلاسه کړه د قیس احمد باور یې تر دې دمه ډېر ښه په ځای کړی دی فیلډران هم په موډیانو باندې دي KKR که برلاسه دی هغه که توپ اچوونکو خلاف بیټرانو منډې کړي دي خو دوی ایکسټرا نه دي ورکړي او توپ نیونکو یې ډېره ښه توپ نیونه ورته کړې ده همدغه یې د بریا راز کېدلی چې دوی برلاسې دي تر دې دمه اباسین ډیفینډر په ټولو سیالیو کې توپوهونکو خپل کار کړی توپ اچونه کې د دوی مشکلاتو سکوپ ته ځي طارق ستانکزی او نه بریالی کېږي ډېره ښه توپ اچونه 9 توپونه پاتې کېږي دلته څومره ستاینه کېږي سمیع الله سرمست د توپ اچونې سټرایک باید حسن ته وسپارل شي زما پان باندې که ټرای کېږي بونډي راځي ډېره ښه ده که نه سټرایک باید حسن سره پاتې شي که چېرته اباسین ډیفینډر غواړي بریا خپله کړي 9 توپونه 29 منډې ډېره سخته ده 2-3 بونډیانې که راځي دننه یې کو د مډ وکټ فیلډر طارق ته شاید په هاف سټمپ باندې تر سره کې توپ هلته اټیکینګ فیلډینګ اغوستی دی طارق ستانکزی نه بریالی کېږي چې ښه شاټ ووهي ډېره ښه توپ اچونه چیږې کوشش کېده بیا هم د طارق له لورې خو زما پان وخت د چیږې نه دی هغه چې کوم شاټونه لري باید هماغه ټرای کړي ځکه توپونه نشته که یو توپ هم ډاټ کېږي ریکوایر ډېر زیات لوړېږي وګورئ 8 توپونه 28 منډې لیګ کټرو 2 بونډریانې پکار دي په دواړو باندې شپږ او څلور یا هم شپږ څلور سخته ده اسانه نه ده 18 اورونو پورې ډېر ښه ولوبېدل دغه څلور بولونه دغه څلور توپونه دلته لوبه لږ څه تله درنېږي د KKR په طرف باندې قیس احمد ایکسپیرینس قیس احمد د سمیع الله سرمست سره مصروفه دی ستاسې که یاد شي پاکستان د هندوستان پر وړاندې ورلډ کپ کې 8 توپونه 28 منډې پکار وي 2 توپونه 2 شپږیزې هرې سروف ته ډالۍ کړې وې هلته ویرات کوهلي و دلته حسن عیسی خیل دی همغه ورته صحنه ده ګورو چې تکرارېږي که نه شاټ شپږ خامخا دي حسن عیسی خیل نه مني ماته وروسته ځي له وکټو سیم شاټ ویرات کوهلي سټریټ سایډ سکرین په طرف وهلی و 22 او د په ډیپ ایکسټرا کور باندې همغه شاټ 22 سیو شاټ دی سیو مډل کېږي د حسن عیسی خیل دغه توپ او دغه چې حسن بیټنګ چې ګور موږ ته محمد نبي ساحل ذهن ته راشي دغه په سټایل سره هغه شرټ نمبر مین کریکټر تخلص حسن عیسی خیل ریممبر د نیم دغه توپ دا نوم د هېرولو نه دی دا توپ ډېر ضروري دی وروستیا ور په چا کې دا هم د فکر خبره ده که څه هم منډې ډېر پکار دي په دغه اور کې بیا هم یو بله بونډري پکار ده 6 او که 4 بونډري که نه راځي خو سنګل ډېره مهمه ده سټرایک باید حسن سره وروستي توپ 21 په اسانه نه وي په 6 بیا بونډري ضروري ده د اباسین ډیفینډر لپاره یار کر لین کې سټرایک که ځان سره وساتي زما په اندا به ښایي او بالکل همداسې کوي 2 منډې ښه په اسانه کېدلی شوې خو نه غواړي حسن او زما په فکر یې ډېره ښه فیصله خاورو په ټوله کې هغه یوازې 9 منډې ورکړې
وکټ هم پکې ترلاسه کړه. حسن اساخیل په سټرایک باندې دی، ریاض محمد الله لوګری او که قیس احمد. Bowling change to right arm over the Tarazi. Over the Sandra Tarazi. شپږ توپونه 21 منډې 20 لیول دی سپورا ورته بزي. خو فکر کوم امپیکټ بالر راغلی دا چې څوک دی اوس به ظاهره شي. وړاندې اشاره شوې ورته. شپږ توپونه 21 منډې غټه سیالۍ. نن شاوخوا تقریبا شاوخوا 1000 رنزه شوي دي په ایوبي کرکټ لوبغالي کې. سهار هم شاوخوا 200 او دلته هم نوې توپ اچونکي دی، نوې څېره ده حسن اساخیل ته. او سټم باندې فیلډر شته، دو ته به ځي حسن او کنه او بالکل هم د رن آؤټ موقع هم ده. طارق ستانکزی نه غواړي منډه. طارق ته پکار ده چې حسن ته سټرایک وسپاري. 2 منډې کېدلی سوې، نه به هم طارق 2 منډه ونه غوښتله. که وګورو وایډ هم بال ډېر زیات بهر و، خو حسن ډرایو وکوله. 15 توپونه 20 منډې ضروري دي بونډریانې د اباسین ډیفینډرز د هغه عرب لپاره. هر توپ باندې 4 منډې پکار دي. طارق ستانکزی امپیکټ په وروستیو کې کارېږي. ګور چې امپیکټ ثابتېږي او که نه 15 19.1 توپ 228. څه یوه لوبه ده، څه یو په زړه پورې لوبه ده. فرمان الله صافی پکار دی. فرمان چیرته دی؟ هغه تیره حسن په کریز دی، هغه باید په سټرایک وي زما په فکر باندې. خو طارق ستانکزی هم یو ښه کلین هیټر دی. ګورو چې هغه څنګه ځلیږي. توپ اچونکی طارق ستانکزی نه دی توانېدی چې بال میډل کي. سختېږي کرار سیالۍ. 4 توپونه 19 منډې. ښه توپ اچونه، سټایل وړ توپ اچونه. لومړي توپ باندې 2 منډې کېدلی سوې که طارق غوښتی وی او که چېرته 2 منډې ترلاسه شوی وی ممکن حسن دغه توپ باندې بونډري ترلاسه کړی وی. ډېر ښه بال. طارق ستانکزی راتګ ښه نه دی ثابت شوی تر دې دمه د اباسین ډیفینډر لپاره. 4 توپونه 19. زما په فکر ټول توپونه باید حسن اساخیل لوبې که بونډري راځي. دا یو اپشن دی، بل اپشن شته هم نه. او زه درته وایم دقیقه شپږیزي او یوه سنګله کېږي به همداسې. که بال ډاډ کېږي او یا وهي هم ممکن حسن سنګل ترلاسه نه کړي، ځکه طارق 4-5 توپونه لوبولي دي. هغه بال تر اوسه په بیټ باندې نه دی میډل کړی. بالکل 3 شپږیزي یوه سنګله سخته ده. KKR په واک کې د تر دې دمه دغه سیالۍ. فول ټاس بونډري لاین ته ځي، 2 منډو هڅه به کوي. ترو صحیح او دلته ښکاري یو څه آوټ. حسن اساخیل لاړ او دلته واپس یې وکړه بېرته KKR. بالکل واک د دوی په لاس کې دی د سیالۍ. خوشحاله نه دی حسن اساخیل. یو زبردست او ښکلې سیالي ترسره کړله. حسن اساخیل څومره خفه دی او ولې به نه وي تر وروستي اوره پورې هغه ولوبېده. فقط 3 توپونه پاتې وو. له لومړي توپه ولاړو. حسن اساخیل هغه خپل پوره افرټ خواري وکوله، خو قسمت یاري نه کوي دلته د حسن اساخیل سره. تاسو هغه ډایف ګورئ چې څومره خواري کوي دی. بالکل هغه خپل وکټ د لاسه ورکړې ده. یو ډېره ښه پاڼه یې وکړله د خپلې لوبډلې لپاره. خوشحاله نه دی دغه حالاتو کې حسن اساخیل. د خپلې لوبډلې لپاره 80 منډې وکړې، 40 توپونه، 6 شپږیزي، 3 څلوریزي، 183 سټرایک ریټ. حسن باطن شاه عبدالرحیم زی 3 توپونه 3 شپږیزي. آل راونډر باطن شاه. حسن
د غوښتل فینش وکړي هغه ونه شو. ښه کرکټ KKR خو په ټوله کې اباسین ډیفینډر هم که وګورو څه یو فایټ یې وکړو وزیري. تر دې دمه لا هم سیالۍ پای ته نه ده رسېدلې. 3 توپونه 18 منډې یعنې 3 شپږیزې. ښه فایټ یې وکړو خو ریزلټ تر ډېره داسې معلومیږي چې KKR ترلاسه کوي. 3 باندې 18. سلو بال دی او ستونزه نه ښکاري دلته. 2 توپونه 19 منډې. څه یو ښه توپ اچوونکی دی نوی ځوان ډېر عالي توپ اچونه یې کړې ده. امپیکټ راغی او دومره ښه امپیکټ ثابت شو چې اسن وکټه یې هم واغسته ډاټ یې هم راوستل. بندي امیر او اباسین ډیفینډر 5 او 6 نمبر باندې دي. فیصله به کومه سیالۍ کې د کابل زلمی او د بندي امیر امداراز د اباسین ډیفینډر او د پامیر ستورو دغه سیالۍ به فیصله کوي چې کومې 4 لوبډلې مخکې ځي. نیټ رن ریټ ته خبره پاتې ده او دغه 2 توپونو باندې باید بونډیانې راولي. نیټ رن ریټ به ښه کېږي. طارق ستانکزی نه دی بریالی. ډېره ښه توپ اچونه. ډېره عالي توپ اچونه په وروستي اوور کې څومره ستاینه که کېږي بیا به هم کمه وي. 5 توپونو باندې فقط 4 منډې ورکړي دي. ډېره زیاته د ستایلو وړ توپ اچونه. وروستی بال کېږي د سیالۍ. وایډ لیګ سټمپ نه بهر او منډه هم پکې ترلاسه شوې ده او بالکل رن آؤٹ. طارق ستانکزي 2مه منډه هم غوښتله خو باطن شاه 2مې منډې لپاره هم غږی نه و. 15 منډې پاتې دي 1 توپ باندې. که چېرته بله منډه هم شوی وای ناممکنه وه دغه منډو ترلاسه کول. یو توپ 15 منډې. طارق ستانکزی ښه ونه لوبېده لوبډلې لپاره. ښه توپوهنه یې ونه شو کولی. څه ډول چې د نه تمې کېدلې هغسې ونه لوبېده. لومړیو کې طارق 2مه منډه نه غوښتله ځکه لومړی رنز ډېر په قراره ترلاسه کړ خو وروستیو کې انټرسټ شو د 2مې منډې لپاره. روهیت جانځای راغی. وروستی توپ کېږي. 15 منډې په کار دي او دې سره KKR وشو کولی چې 14 منډو باندې د اباسین ډیفینډرز دغه عرب لوبډلې ته ماتې ورکړي. KKR لوبډلې بالکل ډېره زیاته په زړه پورې سیالي ترسره کړله. دوی ټولو توپوهونکو په توپوهنه کې ښکلې توپوهنه وکوله. توپ اچوونکو او هغه څه چې ډېر په زړه پورې و د دوی توپ نیونه ډګر ساتونکو یې دغه سیالي دوی ته ګټلې ده نه توپ اچوونکو ځکه ډېره ښکلې توپ نیونه یې نن کړې. Kabul Knight Riders on the match by 14 runs. خوشحاله ښکاري ځکه دوی کابل نایټ رایډرز او ترڅنګ کابل زلمی لوبډلې دا 2 لوبډلې نیمه پای لوبې ته لاړلې. پاتې 4 لوبډلې افغان ځوانان سپینغر واریرز پریزما بندي امیر ستوري پامیر ستوري او همدغه لوبډله چې ماتې ومنله اباسین ډیفینډر. د دغه 4 لوبډلو څخه د افغان واریرز او همدارنګه پامیر ستورو دې 2 لوبډلو چانس ډېر ښکاري چې دوی 2 کوالیفای شي. خو که چېرته افغان ځوانان هم ماتې مني
او دې ترڅنګ پامیر ستوري هم په خپله راتلونکي سیالۍ کې ماتې مني. نو بیا به نیټ رن ریټ ته خبره ځي او نیټ رن ریټ دغه 4 لوبډلو له منځه به 2 لوبډلې بیا نیمه پای لوبې ته ځي. که چېرته په هغې کې هره لوبډله سیالي ګټي نو نیغ په نیغه به نیمه پای لوبې ته ځي. البته کابل نایټ رایډرز on the match by 14 runs. 14 منډو باندې دوی وشو کولی چې په دغه سیالۍ کې بریا ترلاسه کړي. اباسین ډیفینډر لپاره 140 بهار علي ډېرې چټکې منډې 950 سمیع الله شینواري 80 منډې حسن ساخیل خو په د بخت دی وروستیو کې رن آوټ شو. 1 وکټ ابراهیم 3 وکټې سمیع الله سرمست 1 وکټ ظهور او وروستی ورسې چا ترسره کړ عمران خالد 1 وکټ هغه هم ترلاسه کړه. جلات 4 باندې 18 باطن شاه په 2-0 بهار علي په 14 وفي الله ترخیل په 14 ابراهیم 4 کې 55 1 وکټ لوګری 2 کې 20 وکټ نه لري. سرمست 4 کې 3 وکټي ښکلې توپه چوانه. ظهور 4 کې 9 وکټ نشته. امان 2 تر ټولو ډېرې منډې ایکسپنسیو. ولید ریان 4 کې 2 وکټې. طارق 1 تر ټولو لوړ اکانومي. روهت جانزي 4 کې 9 وکټ نشته. صابر حنیف 2 په 14 محمد امین په 12 رحیم زرمتی 14 او عمران میر یو نه هېرېدونکې پاڼۍ په 3 هایلایټس ګورو